مفسدین اختیاری اور زان ورت مصلحین اختیاری مداد فساد اور اصلاح ددے ددے پی جندوں میں عیار سدے آپ دے آیت کے دے چدا تجد اصلاح اور فساد امن کے فرق نہ پی جنے نہ زکر نہ پی جنے جس کا ایمان نشتہ نو ایمان رولا نو بیا بد فساد او د اصلاح فرق پی جنے فساد مکوا او ایمان رولا لا تفسدو او آمنو خدا لا تفسدو و تمخی ہوئے او آمنو و ترست ہوئے فساد مکوا او ایمان رولا کفر بالطاغوت کا او ایمان باللہ رولا پدے بیا پوشی چھے اصلاح ستوئی او فساد ستوئی حق او باطل بیا او پی جنے خو بد بہو پی جنے ایمان سڑتا رہنمائی کئی خو بد طرف نہ ایمان نہ چاری نہ داد فساد اور نہ اصلاح فرق نہ پی جنے نہ خو دا بد فرق دا پا ایمان معلومی گی نزکوئی چی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُونَ چکل دیتا ویلشی ایمان رولے کما آمن الناس سنچی ایمان رولے دے نور خلقو صحابے کرام پا اخلاص ایمان رولے عقیق و منافقت نہ کی عقیق و صلاح و فساد و من کے فرق پی جنی تاسم داس شے مخلصانہ ایمان دروغ جن ایمان مرا سیاق و سباق تگورن دا آیت پا اصل مطلب بکوئی مخ کے ومن الناس من یقول آمنا باللہ و بالیوم الآخر و ما هم بمؤمنین ایمان وی پخلبان ایمان اقرار کو پزڑ کے دن نہ ایمان نو نہ اللہ ودا ایماندار نہ دی دی فساد او دا اصلاح فرق نہ پی جنی اس ددی خبر علاج سے دے ددی خبر علاج دارے جے آمنو کما آمن الناس ایمان روڑے سن کی ایمان روڑ خلق نہ سنگ ایمان رو یعنی دا سے مخلصانہ ایمان روڑے جے پزڑ کے دن نہیں پزڑ کے دن نہ ایمان اسی پخلے نہیں صحابہ کرام دا ایمان پشانت ایمان روڑے جدا غی ایمان اگر پا حقیقت کی پزڑکی ہوئی آواز پخلے نہ ہو اوستاسو دا ایمان دعوی آواز پخلے دا پزڑکی نہ دا دا صحابہ ہم نے ایمان دار شے جاری پزڑکی دا نہ ایمان دا کس پینا رنا ہو رہا دا دی کہ خصب سلے نشتا ایمان روڑے سنچی ایمان روڑو نور خلق خلقو نمراد سنی خلق و مراد دی الناس الناس نمراد سو
تفسیر کبیر دلتا وئی د تشبیہ مطلب د تاول بیان ای اول د تشبیہ مطلب جان کوئی ایمانا مقرونا بالاخلاص بعیدا عن النفاق ایمانا مقرونا بالاخلاص بعیدا عن النفاق دا سلسلے کلام ہے صدا چپخلو ایمان راوڑے وما ہم بے مومنی ناغی تو وہی مخلصانہ ایمان روڑے دا نفاق نلر ایمان روڑے فدی معاملہ کی صحابہ ہم دشے مخلصانہ ایمان دویم تفسیر خازن وئی اخلصو فی ایمانکم مطلب امداد ہے اخلصو فی ایمانکم پر اخبل ایمان کی مخلصین سے دھوکے مکوے دھوکے مکوے او کما آمن الناس سنچ ایمان روڑ نور خلق خلق نہ مراد سو تفسیر ابن جریر وہی الناس ہم بعض الناس لا جمیعہم ذکر پہ انسانان کی حدیم دی کن ندین بعض خلق مراد دی چاہ صحابہ کرام دی سنچ ایمان روڑو بعض خلق چاہ صحابہ دی صحابہ مخلصانہ ایمان روڑے ہو تاسم مخلصانہ ایمان روڑے او چاوینا ردینا مراد ناس معهودون کشاف علوی ناس معهودون کعبداللہ ابن سلام عبداللہ ابن سلام دا یہودیو بیا مومن شو مسلمان شو کلمے ویلا نو عبداللہ ابن سلام چی مسلمان شو نو ددون دی مسلمانان شے چی دے مخلصانہ ایمان رو و دے یہودیانو کم باز دا سیو کنا غیب دا منافقان خود پدے اوسو پدے خزرج کم وو منافقان خود پدے یہودیانو کم دیبم کلوے مونگا ہم مومنان یو دا سیو مونگا منو اللہ تعالیٰ و توید دے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بشانتے مخلصانہ ایمان چل والمکر ہے ندید آگے بجواب کی وئی چی انؤمنو کما آمن السفہا ولی منگا دا سی ایمان رو سنگا چی ایمان رو لے لے سادگانا سفاہت سفہا یسفہو دے معنی دا دا خفت الحلم اقل نسری سپکی کمزوری بے وزنی خفت الرأی لنقصان العقل رائے کمزوری زکچ عقل کمزوری رائے کمزوری زکچ اگر رائے چھ دکم پوئی پا بنیاد ملاوی گی یا ورکڑے کی گی اگر پوئی دا دس رکمی دے توی سفیہ سفیح اگر جامع تو وہی چاہ زڑائی او شلی دلی او سرے اورے السفیح الثوب الخلق صفاحت زوڑواری تو وہی کپڑا چ نوی نو اگر ٹوکئی کلکئی رو رو سے استعمالی گی نزڑی گی زڑی گی نو اگر بھی آپ معمولی ہوں دے دغه باندې مروری گی او شلی گی کلاکا نئی بیا او زی پا زی سرے وریشی نو دن نتے بل سر چکم شی بانی پراتی نو اخکاری نظر تی آر پاروزی مطلب دار ہے جی کمزوری صفیح مانا کمزوری خلق کمزوری خلق دس پلے ہاتھ سر کمزوری دی یا پا معاشرہ کی کمزوری دی دا نوح علیہ السلام تا نور پیغمبران تا بیوی کنا ما نراک اتبعک الا الذین هم اراذلنا بادی الرأی دا تاثر چکم مرگر دی دا او کمزوری خلق دی تا دی کو اخبر برخ اسمانم نشتا دا کو سوک لوار دے سوک ترکان دے سوک غلام دے سوک دا دے سوک دا دے دا سے کمزوری خلق دی پویا خلق جہان دی دا خلق او مضبوط خلق ستا مرگری ندی دل تدیدہ انؤمنو کما آمن السفہا
خدا دا سفہا لفظ دے دا پار ہوئے چکہ فرض کو سنی خلق پر کمزوری نم دی او مضبوطم دی نو دا دی جذباتیان سفاہت سپکوالی تو ویلے ولا یستخفنک الذین لا یوقنون سڑا جی جذباتی فوراً خپل فیصلہ بدلی فوراً یو طرف تا بل طرف تا اوڑی فمامولی غن دی خبرہ پا جذباتو کی راشی ویدہ پا جذباتو کی راغلی خلق دی او دی انجام تا نگوری او دا حق او دا باطل پر جگڑا کی ورغلی دی اللہ کستا دا حق او دا باطل سر سکار دے تا وہ خپل فیدی تا گورا انجام تے نگوری ندہ دی تا دا کمقل توب خکاری ویدہ حق او دا باطل پا جنگ تی ورغلل دا بے وقف توب دے دیکھے خود سڑی مال تباہ کی گی سڑے پخپل تباہ کی گی بچی پکی تباہ کی گی نداخو بے عقلی دا وہ خیال توب دار ہے کہ سڑے دی تو گوری دا چار ڈالا مضبوط دا نہ چار ڈالا پا برا روان دا نہ چار ندا امید دے جدا غنا با منکس فیدہ ملاوشی سا قوت بدتا ملاوشی و بیادا غنا با منکس حصہ ملاوشی دے گوڑو پتہ نہیں لگی چھو اوخ با بکڑ مانڈا دا سمجھے اور تب اکی بڑے راکھ کے لئے اور میدان تا وروت نو دا انجام نا نظام بے خبر اکو لے و نئی تو جذباتی دے دا دو گوری نجی نتیجہ بے سی نو دا اوز گورا کڑی در پسر دی دا اوز گورا دا دے کلی پا کلی گرزا وہ گئے تگے گرزا نو دیتا دا یول ویش نظر دا دی لگی دا دی دنیا پا لحاظ اخوہ بیا نظر نلگی چھتا حق او دا باطل پا دے جگڑا کی تو ویش دا کم اقل توب دے جس رہے صرف دا انجام نا بے خبر دے میدان تا ورو دانگی نبیا پا آخرت کی پتہ ہو لگی ہاں سیال ستعلمون غدن من الكذاب الاشر سباب پتہ ہو لگی جی درو جن سوک دے ہو متکبر سوک دے وہی کہ دارنگ سبب پتہ ولا کہ من اضعف ناصرا واقل عددا سوک کمزور ہے دے کمزور ہے تے کہ کمزور ہے دے نو ددی نظر صرف دے دنیا دے اوزے پورے لگی ردا ددی غدا عقل کمزوری ددی دے زک دیتا اللہ تعالی و الا انهم هم السفا بے وقوف دیدی بے وقوف دی پا دی دی جی دی دا دنیا دا یا سور دا جون وابستو دا آخرت جون اقبل برباد دا دنیا دا جون عارضی دے و دا آخرت جون مستقل لے دنیا فانی دا و آخرت باقی دے نو دی فانی وابستو باقی پریخو دو عارضی وابستو مستقل پریخو دو لگمون دی بے اعتمادا بغیر دس گارنٹینا دے یو سور دا خوشحالی وابستا او دا گارنٹے سر دا طول مر خوشحالی پری خودا نو بے وقوف خودی دی انجام تا خودی نگوری الا انہم هم السفہا چھ دے اسلام پا جگڑا کی غیر جانبداری دا بے وقوف دے چھ دے حق مر گرتیا نکی دا بے وقوف دے چھ دے حق دا پارا قربانی نکی دا بے وقوف دے زکر دا خپل اخرت تباکو دا اصل جون تباک خپل ا مستقل جوانی برباد کو دے پا دے نپوئی گی کہ بے وقف توب ستا ہوئی او عقل ستا ہوئی دے صرف دے ظاہری دنیا پا تلمانے تلل گئی نو دے آیاتو دے صفا مطلب داشت چی منافقانو تو اذا قیل لهم دے نا مطلب مسلمانان نری دار تذکرات بدری نکتے ویم جو دار یادی نبیہ برسلو دا آیت پر مطلب پوئے گی جو دیر چاسا مطلب آستے دا آمینو دا دے عام مومنانو تاوی جو دے صحابوں پشنت مومنان شوئے گا دے منافقانو تاوی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اکلہ دے منافقانو تاوی لیشی چی آمینو نمنافق تاوی تاسو دے صحابوں گم دے مسلمانان شوئے زگر صحابہ و ایمان دا نفاق نا بالا دا نفاق نا پاک دا غا بنیادی خبر او اغیو ای جنا انو امنو کما آمن السفہا
بولے منگ داسی ایمان داسے پکے بالکل وہ ڈب شو داسے علم بردار شو داسے مدیان شو داسے مدیان کی گنا موقع داسی کہنا مفادات دا پارا کل ہے او طرف تا کل بل طرف تا داسے پدے من منز کے بگر سو داسے بالکل مدیان کی گنا دکھا دیں کہ فبیر دیر خبر رہ سو دیکھے خدا مرگ ہو دے جون مسئلے راضی بھی دیکھے بیا لوگ تند راضی دیکھے وہ بیا جھگڑے راضی دیکھے وہ بیا آخری حد پورے بیا تل والے چالم برداشت ردایا کا بنیادی مقصد صحابہ کرام ہوتے سادگان وے ویدی بدا سے ور ڈوب دی پکی میدان تے وردانگلی دی وہ پایا وے معلوم کرے نہ دے بڑے جی وسیم تو وردان جی نے پایا ہوئے معلوم کر پایا تو معلوم کرا دے ہوتا تھا پتہ نشتا دادا پنڈت مانے دا پایا ہونا مایا ہونا اڑو سا پایا ہونا نہیں دی دا ڈبوا لے اڑو سر سے ڈبوا لے نہیں دے دے وہ غٹ ڈبوا لے نا دے وہ غٹ تباہے نا دے زان دا بس اول دا پارا دا وڑے وڑے خبری خلق برداشت کئی دا غٹ تباہے تا اڑو سر سوچ نہیں کرے نو دے ارا خبر دا دنیا پتل تلی ارا خبر ہونا دنیا پتہ نہ تر لے گی نہ تو صحابہ کرام سادگان کر اللہ تعالیٰ وی الا انہم هم الصفا صفاحت اور بے وقوف تو بہ کمزور کیا ہم دغا دے سیدھا دے اختیار کرے چاہے فانی شیخ اس دے دے اور باقی شیخ پر خو خپل آخرت برباد غیر یقینی شیخ واغس تو یقینی پر خو داد دے آیت البنیادی مقصد بے ادا گئے نباز جن خلق کو دا آیت چلے دا پیو بل معنی کے استعمال کرے اگر خپلا اصل معنی و سرار معلوم ہے کہ اصل معنی صدا او آیا پا اصل معنی کے لئے آیت بنیادی مقصد سے دے دا بالکل یو بل طرف تبوت دا آیت وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ سنگ سے خلق ایمان راولے دے صحابے کرام نبدا سے ایمان راولے دے مانا دا کہ صحابے کرام دا حق معیار دی خبر صدا او دا تخبر سکے کہ صحابے کرام دلتا دا صحابے کرام اقوال او آراء اگر زیر بحث دی کہ دلتا دا منافق اگر منافقانا ایمان زیر بحث دی بنیادی بحث دلتا سدے بنیادی بحث دلتا دا دے چی منافقانو منافقانا ایمان اختیار کرے اللہ تعالیٰ و توی منافقانا ایمان نا مخلصانا ایمان توی مخلصانا ایمان بکم زی بورم وی دا صحابہ و دا ایمان دا مخلصانا ایمان نہیں بل بس چرت دے دا پارا معیار پورا دے چکم معیار اللہ تعالیٰ دے دے پارا مقرر کرے بیا تزان تو ہے جو زمانگا احناف ہی اور دے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ رائے ہو پا ایمان کے دارے جدا تصدیق دے تصدیق بالقلب دے اعمال خدا ایمان نہ بہر دی نو دیتا دن بیا ہونا قتل بیا دن اگر کل سون میر شو اکتاب الایمان ام دن بیا یر شو نوے نا دلتا آمنو کما آمن الناس نا خبر دے ایمان ما تا خبر بوتلا اقوال اللہ تا خبر بوت لا افعال لا خبر المنافقان تكيدا واذا قيل لهم چه منافقان تو ویلی تا خبر را واست مومنان لا دا چه مومنان تو ویلی چه دا شی ایمان راول دا مطلب در دی اری ایت ترجمه بس کہتے یو بل اردو ترجمه را والا چه واذا قيل لهم کدا هم ضمیر چات راجه چه کله مسلمانان تو ویلی چه در رمضان زمانی مسلمانان تو ویلی چه امنو کما امن الناس نا دا مطلب دے جدا منافقان ہوتا ہے کہ تاسو ایمان کے اخلاص رشتا اگورے صحابہ کو اندے مخلصانہ ایمان نو دیکھ دا اقوال و خبر دا کم زیدر آلا دیکھ دا انفرادی افعال و خبر دا کم زیدر آلا دا حقیقت کی بخبل خبر ہم نپوئی گی دا بل بخبر ہم نپوئی گی وہی صحابہ ردین صحابی سو صحابہ میں یار حق دی ما وی دا سی وکا چھے دے پا اقوالو پا افعالو کے دا دے جواب مال راکا چھے دلتا اقوال و افعال انفرادی اقوال و افعال مراد دی
نو دا پا کم جائے کہ دا پا دے آیت کی چاویلی کہ دلتا دے ایمان خبر اذا قیل لهم کہ دا ہم ضمیر منافقان تراجع لے کہ مومنان تراجع لے بیا میں پدی پوئی کا درہم خبر بیا دا دا چی آیت دے آیت نا پا خانو مفسرین کی چاہ دا ثابت کردی دا چی دا ہر صحابی ہر یو قول دا حجت دے دا ہر صحابی ہر قول انفرادی قول دا حجت دے نا دا ہر صحابی ہر انفرادی قول حجت نہ دے اجماع دا صحابو حجت دے اجماع دا صحابو دلیل اجماع دلیل فاتش انفرادی آراء انفرادی آراء دا صحابہ کرام دو قسم دے کدا مدرک بالقیاس نہیں نو بیا دا خلق محمول کڑی دی پر سنت بان پر حدیث بان چی آیا دا صحابی او انفرادی رائے دا او اگا پا عقل نمالومی گی دا جنت متعلق دا دا آخرت متعلق دا دا جہنم متعلق دا دا یوب الغیب امر متعلق دا او اگا پا عقل نمالومی گی دا دا دی خبر ثبوت دے چی دا پہ صحابی چی دا سی خبر ہے کئی چی آپ عقل نمالومی گی دا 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 عقل نمالومی گی دا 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 عقل خدا نمالومی گی نو لازم بے دا پیغمبر علیہ السلام ناوری دلی نو دا خلق بیا محمولی و سما بانے چی دا دا نبی علیہ السلام نا بے داوری دلی زکا کلی دا سی خبر ہے کئی عقل نمالومی گی نو صحابی میں پہ دیکھ لنکے ماں ملک دونا ثواب دے دونا اجر دے پکے نو ثواب اور اجر صحابی سے کا خبر تو صحابی کو وحی نہ راضی وحی کو پیغمبر راضی پتہ ہو لگے دا کہ دی صحابی بدا خبر دا پیغمبر علیہ السلام نے اورید لی البتہ چکہ میں خبر ہے صحابی دا شرائی دا چکہ ہم مدرک بالعقل و مدرک بالقیاس دا کہ باقل معلومی گی میں تو ویلے شئی جدا بدا دخل عقل نا و دخل پوئی نبی دا خبر کری دخل پوئی نبی دا خبر کری دا صحابہ کرام انفرادی آراء اور صحابہ کرام اگر جدا غیر خلاف بل رائے نمی یو انفرادی رائے نمی صحابی اور داغی خلاف بل رائے نشتا خدا غیر باوجودم اگر منل ضروری ندی او داغی دا پارا تعالی زوی بارت اندر اولم او دا رسائل مسائل حصہ ہفتم میں ذکر اولے دا جدا پا بازار کی ماں تا تمعلومی تا اغسطیشی پا اردو کی جدی کدا دلائل دی دا خبر دی کلن شروع کری کہ دا صحابہ کرام میں یار حق دی پخپل پم نے پوئی گی ردیٹے کی مطلب آسے پاوا لگیا دی دا ال شروع کری جب دستور جماعت اسلامی کے مولانا مودودی رحمہ اللہ دا جملہ لکلا چے اصل میں یار حق اللہ اور رسول او باقی خلق چې د دې معیار مطابق په کوم ځای کې دي نو په هغه ځای کې به منل غواړي. د دستور جماعت دا غې عبارت ده دا دفع نمبر 3 شق نمبر 6 رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کسی انسان کو معیار حق نہ بنائے، کسی کو تنقید سے بالا تر نہ سمجھے، کسی کی ذہنی غلامی میں مبتلا نہ ہو. جماعت عقیدہ دار مولانا مودودی دا مینج اسلام دا عقیدہ دا پردہ ضروری ہے، کسی کی ذہنی غلامی میں مبتلا نہ ہو، ہر ایک کو خدا کے بنائے ہوئے اسی معیار کامل پر جانچے اور پرکھے، اور جو اس معیار کے لحاظ سے جس درجے میں ہو اس کو اسی درجے میں رکھے. جد اللہ اور رسول بجوڑ کرشی بھی معیار مانے دا چاہ کم مرتبہ دا نا اگر بقاغ مرتبہ کی مانے نتت دا معلوم اکرا جنا دا اللہ و رسول نا علاوہ بسوک معیار نمانے اور تنقید پہ کہولے شی ادھے مانا دارا جب صحابہ و بسے تنقید کہولے شی دا بیا یہ رشمہ جی تنقید ستا ہوئی تنقید لے بیا دا زانا مانا جو رکلا جی تنقید دیتا ہوئی جی کنزل بہتا کے بدی ردی بہتا ہوئی گورو تا صحابہ ہوتا بدی ردی جائز گنی تنقید ستا
یو سڑی چار تو چار روپے ایوڑا پخابر یا نوٹ تا دے 500 روپے نوٹ سڑی لور او غو لگی دا پدی نوٹ دا نوک دا سی ول گو جدا واس کٹ پکے زیگ دے او کدا پکے نرم تو مو سوی دا زما بی عزتی وکڑا یار دا دے قائد اعظم رحمت اللہ علیہ بی عزتی وکڑا زچ چدا دے نوٹ ما دا نوٹ در او تا پدی نوٹ کیو گا دل جدا نوٹ جالی کو چرتن لے نتا دی معنی دا دے زما بی عزتی تا وکڑا تا ما بدگمانی وکڑا نستاذ چل نو ڈور کے وغیرہ گوری جدا کر رہے کہ کوٹا دے نہ سے مطلب دے دیتا سو پہلے بے عزتی گنے اس مردہ تو شوید ہے تک پہلے بے عزتی گنے لی یا یہ نوٹ دے وہ کرا نوٹ دے دا بینک رتا رہا ہوا رستا بل سڑی ہوتا وہ تو جدا ہمارا دا بینک نہ رہا ہوا رستا وغیرہ آگے باوجود ہم بیا پاگے بارے لگیا ہو گا روئے مطلب ہوتا ہے جو گورو تا دا حکومت مانے تنقید دا گورو خردائی دا دا بینک والا نم دیر زیادہ خیال جانتا ہوئی دا پا بینک بانے بے اعتمادی کئی دا پا سٹیٹ بینک بانے دا بے اعتماد دے دیتا کو بے اعتمادی نہ ہوئی صحابہ کرام و اقوال و بانیزان پویا ول او پاگے کے بیا دا معلوم اول چھے آیا دا مدرک بالعقل لی او کہ مدرک بالعقل ندی چھے مدرک بالعقل ہی نبیا بدا کے سر یہ شانت روی ہے کہ مدرک بالعقل والقیاس نہیں نبیا بدا نے سنت حصہ گنو نہ دا ہوا یعنی دا چھ خلق دا دا تقسیم کو چھ اللہ کے صحابی رائے دو قسم دا یو اگد چھ مدرک بالقیاس دا بل اگد چھ مدرک بالقیاس نہ دا نو کہ مدرک بالقیاس نہیں نہ دا بیا سنت رسول بیا بیا نبی علیہ السلام و نائی اس دا معلومات چھتا کہے چھو رہے گزر صحابی دا قول گورم چھ دا مدرک بالقیاس دے او کہ مدرک بالقیاس نہ دے خود دا کہا تنقید دے کر دا کہا تحقیق دے کر نو دا خود دول دنیا منے لے دے جدا کار بکول غاری او تو اینا بس خود صحابی قول را گئے نو بس ترگی پڑھے کا نو دا تا دا چاوی لی دی دا خبری دا نی دیجی دا کردی دا خبر دا چانا ادھی آیت نا دا خبر چا معلوم کردی چی بیا دا صحابی ہر قول لکہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وینا پشان حجت و دلیل دے دا صحابی دا پیغمبر علیہ السلام وینا جراشی خطب کی گوری ورگا جی شارحین پر کسی لکھ لی یعنی دا سی عجیبہ تصور دے کہ نا دا دیر زیادہ علمیہ دا پدی خبر بانیزان خلق دا پوئی چی دا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم خبر راشی حدیث راشی اگر حدیث دا پیش کی نو دے ورگا زبا گورم چی شارحین دا حدیث دا دے سمانا کردی دا دا تا تنقید پا دا پیغمبر پا سنت کی خود تا تنقید کہتا ہے ورگا دے دا مانا کرنے دا دے خود دا لفظ لے خود دے مانا ہو کرے دا دا نا پا سنت رسول کی خود تا دا خبر جائز گنے خود صحابی پا قول کی جائز نہ گنے نا دے مانا دا دا اس تا پا نزبانے دا صحابی مرتبہ دا پیغمبر نوچتا دا صحابی قول جراشی خبری پاکی مکو او دا پیغمبر خبر جراشی شل خبری خبر کیوکا بشمیر توجیحات پاکی کوا دا کم قسم ایمان صحیح خبر ما دا اخکاری خپکے گئے بنا چہ دا مولانا مودودی رحمہ اللہ و دا غد مخالفین بمنز کی واحد فرق دا دے چہ مولانا مودودی وئی چہ دا اللہ او دا اللہ دا رسول خبر دا طول نبالا دا طول نبالا ترین خبر دا اللہ دا اللہ دا خبر نبال بیاور پسی دویم نمبر بالا خبر دا پیغمبر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر نبال بیا اجماع او بیا انفرادی آرا رست دی او دا مولانا مودودی مخالفین وی چھنا استاز مخ کرے شیخ او زبرگ مخ کرے او اللہ و رسول پاکی بیا رسول پاکی بیا رست دی او اللہ تعالیٰ تا بکلے ہو رسے وکلے بہو درسے دا بکیر دو ضروری ندی دا مادا سے جملہ ویلا چھ دا سب حقیقت کے پدی شعور بانے ویم چھ اللہ پاک بزمانہ تپوس گئی چھ تا دا سنا خبر سنگا کو ما دا جو دخل کو تحریرات سمر اخکاری او دخل کو علوم او دا غیر خبری زو سمر گورم و متعلیہ کوم دا غیر نم دقا خبر اخکاری چی یو طرف دا مولانا مودودی فکر دے او بل طرف دا نور خلق فکر دے دا مولانا مودودی دا مخالفین فکر دے دا مولانا مودودی رحمہ اللہ فکر دا دے اذا طولنا بالا ترین خبر دا اللہ او بیا دا اللہ دا رسول او دا اللہ دا رسول او دا اللہ تعالیٰ پا جوڑ شوی معیار مانے چی بیا رس تو سوک پا سمر ابو کی دے فاق ابو کی بے منے سوک سمر معیار دے اگر مر بے منے
او د مخالفین خبره ولټه ده هغه وینا بزرگان به مخکي د بزرگانو په تله باندې به د الله خبرې تلو د بزرگانو په تله باندې به د پیغمبر خبرې تلو د پیغمبر د خبرې به هغه مطلب چې بزرگ وي او ما که خبره ده چې حق به مخکي پیژنې که رجال به مخکي پیژنې ما خو تا ته د امام غزالي خبره کړې وه خو زمونږ محترم میا حضرت سید صاحب ما ته توجه راوګرځوله چې تفسیر قرطبي کې د حضرت علي په حواله باندې هم دا قول شته او بیا قرطبي نه علاوه په نورو ډېرو کتابونو کې ما وکتل چې اعرف الحق تعرف اهل الحق حق وپېژنه نو اهل حق به وپېژنې او چې حق دې نه پېژندلی او اهل حق پېژنې نو بیا به سرگردانه ګرځې سرگردانه دا سرگردانه دي مولانا مودودی سرگردانه نه دی هغه ته سپینه رڼا ورسته او دی سرگردان د ده د خبرې مطلب دا دی چې د الله د پیغمبر خبره به د بزرګانو په چشمو کې ګوري د استادانو د شیخانو او د اکابرو په چشمو کې به ورته ګوري اکابر وایي داسې ویني نو مطلب یې دا دی چې اکابر مخکې دي او الله رسول بیا د اکابرو په چشمو کې ورته ګوره بیا چې څنګه ونو پاتې شو دا خبره چې دی مولانا مودودي دا ویلي په صحابه پسې او په پیغمبرانو دا ټول دروغ وایي د دې نه ډېرې زیاتې خطرناکې خبرې دوی په خپله کړي دي موږ هم په دې ځمکه اوسېږو په آسمان کې نه اوسېږو په دې ځمکه اوسېږو او در سره فوجونه یي او در سره توپ یي او دې علماو سره هم کینو او د دې علماو خبرې هم اورو او دې سره زموږ خبرې هم راځي وخت په وخت باندې نوک جونک او بحثونه ماسونه راځي موږ ته خو تر اوسه پورې چا د مولانا مودودي په تحریراتو کې داسې خبره ثابته نه کړه چې په هغې کې د تنقیص پهلو وي د صحابهو چې صحابهو مرتبه راکمه کړي البته دا خبره ده چې د مولانا مودودي او د هغه د مخالفینو یو فرق بل یو فرق تا ته ما وې دا چې مولانا مودودي وي د الله او د الله د رسول خبره مخکې ده او د نورو خلکو خبرې ورپسې دي چې الله او رسول هغې لپاره کوم معیار مقرر کړی دی نو نور خلق به پاغه معیار کې ساتي دغه معیار نه خوا دې خوا نه دي دویم فرق د مولانا مودودي او د هغه د مخالفینو په منځ کې دا دی چې مولانا مودودي رحمه الله وایي چې لوی سړی دې ته نه وایي چې د هغه نه غلطي نه کیږي ښه سړی دې ته نه وایي د قدر قابل سړی دې ته نه وایي چې د هغه نه غلطي نه کیږي غلطی به شوی د غلطی باوجود غلطی ته به غلطی وې او دغه باوجود دا سړی په لویوالی کې او دغه په قدر کې څه فرق ناراض بے قدری به بیا هم نه کې او دا د بے قدری د نه چې دغه غلطی خبره ته غلطه وې او د مولانا مودودی مخالفین وای چې نه لوی سړی دی ته وای غټ سړی دی ته وای پاک سړی دی ته وای چې دغه نه غلطی کیږي نه او چې چا نه غلطی وشي نو دې معنا دا نه دا د کمر بیا ورپړ دا د مولانا مودودی او دغه د مخالفینو دویم فرق که په دې دوه نقطو ته پوه شوې نو دا تمامې مسلې به بیا حل. مولانا مودودی وایي چې یو سړی دی د هغه غلطې خبرې ته غلطه ووایي صحابي دی او صحابي یو خبره خطا کړې ته دا خطا د دې باوجود دغه صحابي په صحابیت کې یا ستا په زړه کې چې د هغه کوم قدر دی په دې کې فرق به نه راځي او دی وی نا چې تا ورته وی چې دی غلطی کړل ده خو دې معنا دا چې دا تا دغه به عزتي وکړه نو خبره بیا په صحابه ودریږي نه بیا به اکابر اکابر به بیا غلطی کوي او شیخان به غلطی کوي استادان به غلطیانې کوي او استادانو غلطی ته به بیا غلطی نه وي وی خطا بر بزرگان گرفتن خطا وی د بزرگانو غلطی به نه رانیسي دا ځان له غټه غلطی ده او که بزرگانو غلطی ښه په ډاګه پرې دیوالونو یې لیکلي نو بیا به مې چې نه ستا دا سترګې ړندې دي او ستا دې سترګو کې نقصان دی ورې بزرگانو غلطی نه ده کړې نو څه مطلب هر بزرګ پیغمبر دی بیا یې د هغې لپاره دوه وجې جوړې کړې یو وجه دا جوړه کړه چې صحابه کرام پیغمبران خو معصوم دي او صحابه کرام محفوظ دي هلکه دا محفوظ اصطلاح پکې د کوم ځای نه راغله دا خو هم دغه معصوم ټکی دی خو تاله هسې ولې نوم بدل او خفه کېږی به نه امام ابن تیمیه رحمه الله پر خپل مجموعه فتاوه کې لیکلي دي
چې د پیغمبرانو لپاره عصمت ثابت ده او د غیر پیغمبر د عصمت خبره د ټولو ناول رافضیانو کړی دا د شیعگانو عقیده ده. نو هغه خلق تقریبا عقیدتن ټول شیعگان دي، اگر چې د شیعتوب الزام په مولانا لګي او شیعگان په خپله دي خپل نوم بلته وایي. څوک چې د پیغمبر نه علاوه د بل چا د عصمت قائلی نو امام ابن تیمیه رحمه الله وایي دا د شیعگانو عقیده ده. دا اول کار دا شیعگانو کړی ده چې هغې وایي چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ معصوم دی، ائمه اهل بیت معصوم دی، ائمه اهل بیت وایي څه دي دا معصوم دی. نو دا د ائمه او د اهل بیت د معصومیت عقیده دا شوشه په اسلام کې اول شیعگانو پرې خوړل. او ټول شیعگانو په مذهبي او الټا خپل نوم بلته وې بل نم بلتا ویتا اگر برسط پر عصمت انبیاء کی راضی ما چی وڑا دورا کا خالبان لیا دورا کا ورن یا طالب یا ظلی ما پسدا سرامن لیوال اجتماع و پاک اجتماع کی زم مصروف ما تو از استاس را مناظر کو نو مالا خاندار را مالا بے وقوق کو شیخ کارش ما اتبو ما اتبو ما تو گوری نہیں سے پسکا کی مصروف ہے وی خم مالا بٹیم راکیتا سر مناظر کو ما سید بلو رچم مونگ مولانا مودودی رحمہ اللہ جی وفات سے ہو جنازی لکھنو جو جماعت کی ناس کنو بد دیم ناس ما وی علا کہتا آگا نہیں چاہتا ہے جتا سر مناظر کو مو وی آو غیر میرا زکن اس کو موقع دا نو چرا آگا ہے نوی جی خواب ترا تو ہوا ہے صحابہ پیغمبرانونا لعصمت مبارک تسوے ما پرید تسوے تسوے اس لاسا قید دا پیغمبران معصوم دی نوی ما وی لکا وإذا ما بنزمان پیغمبران معصوم دي قبل النبوة وبعدها صغيرنا لكبيرنا سهوا وعمدا صغيرنا لكبائرنا سهوا وعمدا قبل النبوة وبعد النبوة ما خدا دي ولي قل اطالبان نور ناس تو ملک تاسو به گواهان شو بیا مې آیو الک ته شرقای درا ول مې شرقای پېنه نه بیا مې منی بیا مې راوا چې راوا یو سنا عبارت مو ته پکې راوا مائدہ روایت ہاں ومنعت الشیعۃ صدور الکبیرۃ والصغیرۃ قبل النبوۃ وبعدها شیعگان وی جدا انبیاء و نہ صغیرا و نہ کبیرا نہ صحوانا و نہ عمدا او نہ قبل النبوۃ و نہ بعد النبوۃ میں تو خوشیے دا شیعگان وقت دا پیجن داری ولید میں تا شیعگان وقت شیعہ تشوی کزو شو نو بیا خو چالاکه ډېر چې ماته وي مناظره کوو خو چالاکه کو ماته وي شیخ عقیدې شیخو ډلې ته وایي و ان من شیعته الى ابراهیم ابراهیم علیه الصلاة والسلام سو شیخو نه و خو مطلب یې دا دی و ان من شیعته د نوح علیه السلام په ډله کې ابراهیم علیه السلام هم دی نو شیخو ډلې ته وایي میخته دا ډله یي دا عقیده چې دا وایي اوس دا ډله یم شیعه نه یم او دا ډله یم ما ورپسې وایي ها لیکنهم جوزوا الكفر تقیه د دې ډلې والا په نسبت باندې د پیغمبرانو نه کفر جایز دی مې ستا په نسبت د پیغمبر نه کفر جایز دی وې خولې چینګه ونیو وای دا عبارت په کتاب کې و مې نه لا پکې وس ما ولیکو لا پکې و نه وې دا خو مونږ د شیخ صاحب نه دی ویلې مې دا ته پوزې د شیخ صاحب نه کوه ما نه مکو شیخ صاحب پکې ګوته خو دې ته تا ته نه دی ویلې تاسو چیرته په کتاب ورشه بل ایڈیشن راوړل چې دا عبارت پکې شته کې نشته ودا کوم په کې دوسه بردا عبارت مې دا نه ما درد سر نه داستا درد سر دې تر ته وایا چې دا شیه ته یې کنه عقیده دې کومه وای دا ما توبه ده مې دا غوې چې تا وې زما نظر کوم مبا دا ګوټ کو سره لاړې لا دا دې لم نو دا دې خلق په ځای شیعه شیعه ته کې ډیر زیات ویلې ده دا شیعگان واقعده دا شیعگان واقعده دا چې د پیغمبر نه علاوه د بل چا لپاره عصمت ثابتې دا ټول ناول دا کار شیعگان کړی اغید خپل امامانو د پاره ای مو د پاره دوله سم امامان دی وزمو غو دا ټول سری پیدا معصوم نه عصمت د غیر پیغمبر دوله بل نم دی بل نم دی ولا دا معصوم دی دا محفوظ دی نو کله به دا خبرګړي ول نه یو غیر صحابی ته په صحابی باندې د تنقید کې ول حق حاصل لے یو غیر صحابی ته په صحابی باندې نه اعتراض کوله کوم حق دی چې هغه وایي چې د ده غلطي ده ما دا عقیده د چا نه زده کړې ده دا عقیده د چا نه زده کړې چې غیر صحابي به په صحابي باندې څه نه کوي
تنقید بنا کئی او دا غلطی تا بغلطی نوئی دا بخاری دا دا دے جلد دویم او دا چستا در با دے مدرسو کی کمی نسخی دی نو پاگے کی دا 597 نمبر سفر 597 دا حدیث الافک دے دا بخاری بتا ویلی کنی دی ویلی نو چاپ ہویا نہیں ہوا ہے بھئی پہ خبر ہے بخاری الولی شیخ الحدیثی بخاری نا پہ خبر نہیں خدای خبر دا بخاری سنگ ہوئی چھڑی زڑک کے لگوشی چی یار دو ورشم اور دو پر درس کی کینا مجھے دے دا بخاری سنگ ہوئی نو بخاری ہوئی کہ جاتا کہ سبل سبل سو سا غزل او چار بیت پہ کوئی بخاری ایسے میں خطا پرتائی ذکر جب بخاری کو کوئی گی اگر وہ بیلی نہیں بیا اللہ جدن پاگا مطن کی کمی خبری اگر نا خبر نہیں دا 597 سفر دا بیا وګوره دا بدل ته پراته دا حدیث دے تاسو ته پته ده چې په حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها باندې شل کې دلو منافقانو عبداللہ ابن ابی پہ الزام لگول پدی الزام کی ور سر باز مخلصین مسلمانانم شامل شویو ندا جی مخلصین مسلمانان پر شامل شیو دی ٹک کر کڑے ہو غلط کڑے ہو حاجی حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ الزام کی شریک شوے ہو ندا کار اس طرح سے ٹک کڑے ہو کہ غلط کڑے ہو ندا سے پر صحابی تنقید ہو کہ وہ صحابی دے تا صحابہ ہے جتا سے غلط کارم کڑے ہو سو کوئی جو ٹک کر کڑے ہو نا غلط سے چت کے یہ قسم لاس نہ چت سو کوئی جو غلط کڑے ہو دالا سے چت کے ٹول پنڈت والے غلط کار کرے نتاش کو صحابی تنقید کو اخبل مولوی صاحب نن تپو سکے اخبل شیخ صاحب اخبل زبرگ نہ اخبل اکابرین نے تپو سکے کہ حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا الزام لگے ہو لے ہو تا کار ٹک کرے ہو کہ غلط ہو آج کہتے ہوئے غلط کار کرے میں تاو پہ صحابی تنقید کو تسو کے پہ صحابی تنقید کے خیر دا خو پرې ده ته به ما ته به کتاب کې را ته بخیر ما کتاب مې دې دپاره را وړی دی تا ته به کې خیم کړ دا یو اوږد حدیث دی هغه دی وبه قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا الصند عن هشام عن النبي قال ذهبت اصب حسان هشام د خپل پلار نه روایت کوي نو سوی د هشام پلار څوک دی عروه عروہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خرے نو عروہ تابعی دے کہ صحابی دے تابعی دے وی ہم عن ہشام عن ابیہ قال ذهبت اصب حسان عند عائشہ وی ز شروع شم چ بدر دے می ویلے حسان تا حضرت عروہ سوئی تنقید نہ کئی بدی ردی وئی مولانا مودودی بدی ردی نہ دی ویلی وہ غلطی دا غلطی وئی وہ غلطی بہر حال غلطی ہوتی دے وئی تو خلی کلی چی او بورا غلطی خوب مائی آو زمانم دا شینا تا لڑا بو چی غلطی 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 تا سوک سواب نشی ویلے غلطی بہر حال غلطی ہوتی ہے تو ایدا دلی ملتا خبر ہوتا مائی غلطی نا اسب بو سب بای اسب بو ستا وئی بدی رد تو مولانا مودودی بدی رد ویلی دی تو بس ثابت کی جی مولانا مودودی بدی رد ویلی دی اصب زہب تو ز شروع شم اصب حسان چی ما حسان تسوی بدی رد ویلی حسان ابن ثابت تا عند عائشہ دا حضرت عائشہ پا مخی میں ہوتا بدی رد ویلی فقالت حضرت عائشہ رات وی چی لا تسبہو کنزلو تا مکوا زکر دا لسنت الجماعت نبوزی کسی وطوی کنزلو تا مکوا زکر چی تال دا کنزل جائز ندی زکر چی بیا با دا لسنت الجماعت نبوزی و شیعہ بشی نسی پکشتا وینا لا تسبہو پدی وجو تا بدر دی موایا چی فا انہو کانا ینافح عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دب دا نبی علیہ السلام نا دفاع کولا دا نبی علیہ السلام دا پارا بے جنگ کو دا مکی دا قریش خلاف بے شیرون وے ینافحو او نبی علیہ السلام باوتا منبر سم کو او ورطا بے ویچی وایا اوہ جو ہم و جبریل و ماکا بدی ردی پسی وایا جبریل بدی ملگر پیا کوئی او استادا خبری پی دا غشن و ڈیر زیادی تیزی لگی نو زکاو تا سموایا جی خیر دینے کیم کری دی
حضرت عروہ ڈیر جات عالم راغ لے نبیا وقالت عائشہ استاذنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی ہجائے المشرکین قال کیف بنسب دا ورست خبرت تبا زما زم قریشی ما وغم قریشی اندی نجت دا غیب بدوین ما زجب بزب پا کرات دا قریش بدوین خزمم پا کرازم نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دے وی چنا لأسلن لکا من هم کما تسل شعرت من العجین زبر دا سی واسم لکا دا ورون چی اخترائش دے کی تبا پکنے زبا دا غیب بدوین ما تبا پکنے بل حدیث داور پسے وبه قال محمد قال محمد حدثنا عثمان بن فرقد قال سمعت هشاما عن نبي قال سببت حسان قال سببت حسان ما بابا مخ حسان تبادر دي ولي ولي وكان ممن كسر عليها دي باقي كسانو كي وجه حضرت اشي دير بدر دي ولي يعني غيباني بري خبر كي دير زياده حساب استوا دادا يو حديث ورقصي بل حديث وبه قال حدثني بشر بن خالد قال اخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان عن ابي الضحى عن مسروق قال دخلت على عائشة مسروق وي مسروق ابن الاجدع ادام تابعي لك ذوي دخلت على عائشة حضرة عائشة رضي الله تعالى عنها قال ورى لهم وعندها حسان بن ثابت او ذي فقاك حسان بن ثابت ناس او ينشدها شيرا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پمخ کی شیرون وی سیوی شیرون وی یشبب بی ابیات لہو او دائی تشبیب بے کہو تشبیب پی جنے کنا دادی شیرون و قصیدہ چی خلقوی نو پدے اول کی دسی سے غزلیات ہونتا کی وی قفا نبک من ذکرہ حبیب و منزلی ندا سے تشبیبات شبیب و نصیب ورتا وی دس زوانے و جوانے سے خبر ہے کی شبیب نزوانے سے خبر ہے لیونتوب سے خبر ہے عشق و معاشقی سے خبر ہے وقال نپاغے کی بیا دا شیر وی چی حسان رزان ما تظن بریبت حسان رزان ما تظن بریبت و تصبح غرسا من لحوم الغوافل حسان دا دیر پاک دا حسوین حسوین پسوات سرا مخصوان محفوظا حسن محفوظ دا پاک او رزان دیر اوچت مقام والا دا رزون رزانتن فمانا دا علو دا رزین اگه اوچت دیر کہتا ہوئی جب اگه کی بیاد او بمراج مکی گی دیر اوچت دیر پر سر کی دا سی سی تالابون مالابونی بکی حسان محفوظ دی رزان دیر اعلی اخلاق و اعلی کردار والا دی او ما تظن بریبت پاغی بان عیر دل گولے کی دس شک سوک پہ شک من نہیں گورے چا داغی پہ اخلاق و پہ کردار بانے سے شک نہیں او و تصبح غرسا من لحوم الغوافل غرسا غرسا یا غریسو لوگی تو وی یو جوع دے یو غرس دے عام طور جدا من دو تا لوگا وائیو کنا دیتا پا عربی جبا کی غرس دے غین را او سا او لوگا جور پا عربی جبا کی اگر لوگا تاوی جی سڑے ہوئی جی پری دیوالو نمی چکولا لولے خوچ سوئے ہوئی خوڑے اگر لوگا چی ناقابل برداش ناقابل برداش لوگا اگر تا پا عربی جبا کی جور ہوئی او چی دا سی دا برداش لاندی ناقی تا غرس ہوئی پا عربی وتصبح غرسا من لحوم الغوافل او دنا خبر خلق د وخرو د فراق نه جوړي او خيرتي خالي يعني پچا باندې الزام او تومتون نه لګي دا غيبتونه د چانه کې څنګه چې غيبتو کې خدا دا شته د قدم ورو وخي چې خړلې چې وخي خړلې خو خيرته ډکه کنه وینا نه خيرته ډکه نه وي خيرته د غيبتونو د وخرو نه ډکه نه بلکې خالي نو دا شعر وایو جدا شیر ہوا ہے کنا فقالت له عائشہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت حسان توئی لیکن نک لست کذالک تب پخپل داسنی نہ نور خلق صفاتو نہ کہ جدا سے خلق دی جدا چا گئی بتونه نہ کہ پخپل داسنی کہ پخپل باندې داسی وی پما دے الزام نہ لگا ولے تا پس ما غیبت کرے پر تا پما الزام لگا ولے تا خدا سے نہیں
د نور خلق صفاتونه کې او په خپل لاس نه کې بد دمره وتویل نو ګيله خو حق ده دا ګيله حق دا خو د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها خبره شو اوس مسروق شوی نو دا چه دای خبر ہے اوکرا نو قال مسروقا نو مسروق وی فقلت لها نو ما حضرت عائشی رضی اللہ تعالی عنہ توی لمت اذنی له ان یدخل علیکی تو ولی دل اجازت ورکی جستا خوال دی رائشی بی اجازت خواسم نشی رات لے تو دی حسان لتو ولی اجازت ورکی جستا خوال رائشی دلتا پر ایک اور ترازی او وقد قال الله تعالى او اللہ تعالی خدا ویلی دی چه والذی تولا کبرہو منهم له عذاب عظیم چدا دی الزام دلوی حصے سے موار سوک دے دا پارا دیر لوی عذاب دے نو آگا خو نا دا خودے یا دے دا مسروق رائے داوا چی اللہ ذی تولا کی برہو دا چا ببارک نازل دے دا حضرت حسان ببارک نازل دے دلتے دا حضرت عشیب مخی ہوئے چی اللہ ذی تولا کی برہو منہم لہو عذاب عظیم دا ببارک نازل دے او تلگے او دل اجازت پر کہے جدے استغفال رازی نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ او تسوی دلتے مسروق تن داوی چہ گورت غیر صحابی او پر صحابی تنقید کے نو تہو صحابہ او دشمن تر صحابہ او سے گورت غیر صحابی او پر صحابی والے تنقید کے ستا مرتبہ صحابی مر گئے تو صحابی تنقید کے دے وتوی نا بلکہ اری خود دین انکار نہ کو چہ دا آیت دا حضرت عائشہ مبارک نازل حضرت عائشہ قردین انکار نو کہ درست عبارت سوئی فقالت نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وی و ای عذاب اشد من العمى و ای عذاب اشد من العمى کہ اللہ بھی سب العذاب پر کوم دڑن دے دو نغٹ عذاب بنشترا دے دڑن کڑے نرے دا بخاری دا و ای عذاب اشد من العمى دڑن دے دو نغٹ عذاب بنسرے پیدا دے خدے پاک رن کڑے نرے ندی مانا داش وجه په دې روایت کې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها دا اومنل چې الذي تولى كبره د چا مبارک نازل او تا ته پته ده چې حافظ ابن کثیر په تفسیر ابن کثیر کې په دې ځای کې رد کړی دی په حضرت بخاری په دې روایت باندې هغه وایي سند یې په خپل ځای ټیک دی خو دا خبره غلطه ده چې دا الذي تولى كبره د چا مبارک نازل دی دا حضرت حسان مبارک نازل دی لیکن ته خدا ویلی شي د نورو خلکو دا رائے نه ده خدا نشي ویلی د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها رائے دا نه ده دا نشي ویلی چې د مسروق دا رائے نه ده نو مسروق رضی الله تعالی عنہ چا د سنت والجماعت نه ایستلی دی زید د بخاری شرح راواله او سر یې پټولو دا چیلنج شو د هغې خلکو دپاره چې تر نن ورځې پورې مسروق رحمه الله جدا تابعی دے دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ شاگرد دے دا چا پدی وجہ دا اہل سنت والجماعت نے خارج کو تے تولی دا حضرت حسان مبارک دا خبر کی اولا الذی تولا کبرہ دا عبداللہ ابن ابی مبارک دے دا حضرت حسان مبارک دے نو دا بزرگ او اکابر کا کاج دے بخاری لولی او دا سے پکی وئی تو خری خبر جدی دے کہ طالبان لسنا شب ور کئی چھے نبی طالب پوئی گئے نبی اکابر پوئی دا زیب سنگ ہوئی زیب دینا پوئی دا تی بیاتا تا پوزو کدا والا یوسا دا مطلب شو فقالت انه فقالت له انه كان يحا ينافح او يهاجي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا خير ده وسط السماوات او بخله او تدغه ده اموي او ایو ایو اشد عذاب اشد من العمى او حضرت حسان پر ایو اخی سوم نبی کہ حضرت حسان سویلی وی جدا زمان ببارک نلے نازل نبی ابن پر دی روایت کی دا خبر نقل شیوی بہر حال دا نور خبری خو نوری دی خو زمان صرف پر ایو خبر کی چی حضرت مسروق وی چی دا صدی سبب تو عائشہ سبب تو حسان ما حضرت حسان لسور پر بدر دی او تاسو متدا دی وی تاسو وی جاله کدا درو دا حضرت حسان غلط کار کړي کړي ټیک کار کړي دا ثواب کار کړي حضرت حسان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ باندې په الزام کې شریک شوی او دا کار غلط او کړه ثواب کار ها جی نتا شو بل زه ته لاړ شي چې ته خوښه به نور زوی نه او ال ته لاړ شي او ال ته دا وایي چې حضرت حسان چې په حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ الزام لگاوړي دې ټیک کار کړي تا ته خلک شوی ټیک کار کړي اوس به په سنت الجماعت کې دا سوچته چې وي دا ټیک کار کړي
کدی غلط تب غلط ہوئے جی مولانا مودودی وہ نکل جی غلط بہرحال غلطی بہرحال غلطی ہوتی ہے پوز پڑسی گی وہ کٹکی گی تو سر خبر ہم نے تو سوچے تو کہ اکابر اکابر زوتا ہوا اکابر اکابر تو علم سر اس مناسبت نشتا تو علم پلارا نے تلے تلا مستند طالب علم ہم نے مستند طالب علم سے تو بیا برا تدا ہوئے جدا پدے ٹول دنیا کے در سے سوکھتا رہو سے پوری چی اگی دا خبر کڑی چلتا دیز ایک ماں روایت نقل کرے دے روایت تس تا پتا دا مسلم کے دا روایت شتا نور کتابوں نے کمشتا وہی گے او دے ترمیزی کمشتا نور کتابوں نے کمشتا او مسلم کمشتا چی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بس کول اگر خلق منی کول چالک دا حج پدی میاشت کی ما عمرے نہ کرے دا حج پ میاشت کی بس نہ کرے عمرے بن کرے دا خبر چ چوک احادیث تا ویلی مسلم و ترمذی ویلی نو تپت اگر تفصیلی مسئلہ دل نہ بیان ہو مطلب تبلا خبر دا حضرت عبداللہ ابن عمر دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا زوی حضرت عبداللہ ابن عمر نہ چاہتا پوچھو چترا تدا ہوا آیا عبداللہ درا تو ہوا جو دا حج موسم کی عمرہ کول سنگ دی دا حج موسم کی عمرہ کول سنگ دا حضرت عبداللہ ابن عمر والا جواب ورکو وی مونگ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر کڑی دا وی مونگ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر عمرہ پا اشہر حج کی کڑی دا ناغو تا بیاوی چستا پلار حضرت عمر کو بطی خلق منی کول دو تا بیاوی چی منگا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی دا نبی علیہ السلام سرا پا اشور حج کی عمرہ کڑی چی اگو تا بیاوی کنا ندو تا بیاوی چی ارائیتا انکان ابی قد نہا عنہا ارائیتا انکان ابی قد نہا عنہا تما پدے پوئے کا چزما پلار تے خلق منی کول وصنعها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا کار پیغمبر علیہ السلام پر خپل کڑے دے نو امر ابی یتبعو ام امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا نا تو آیا چ اس بدا اتباع پیغمبر کی کہ زما دا پلار بکی تویش تا پلار خلق منی کول زویں پیغمبر کڑی دی اس تمہیں پدے پوئے کا زبا دے نا پوئے گا چی زما پلار تے خلق منی کردی دی او پیغمبر علیہ السلام کردی دا نزما دا پلار خبر بمن لے گی کہ دا پیغمبر علیہ السلام خبر بمن لے گی پدے ما پوئے کا نو اس طرح شب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قسم ڈانگے را والا وے دام دا اہل سنت والجماعت نا خارج دے ولی ذکر جتے دا خپل پلار حضرت عمر ببارک سنگوی لے آغا دا پیغمبر خبر یو بلتا مخامخ دا حضرت عمر دا پیغمبر خبر یو بلتا سکرا حالانکہ دیکھیں اصل خبر ادا نہ دا انتظامی معاملہ دا انتظامی معاملہ دا انتظامی حق حضرت عمر رضی اللہ عنہ حاصل لے انتظامی معاملہ لیکن تا دا ویج پدی دے حضرت عبداللہ ابن عمر بانی دا اسے پوری چا دا الزام ندے لگا ولے نعوذ باللہ من ذالکا او دا حضرت عمر او دا عبداللہ ابن عمر پا مرتبہ کی فرق دے کم دے دیر لوی فرق دے دا عبداللہ ابن عمر او دا حضرت عمر پا مرتبہ حضرت عمر مبارک نبی علیہ السلام فرمائی اقتدوا بالذین من بعدی ابی بکر و عمر ما نہ پس پہ دو کسان پس ور پس ایسے جی او ابو بکر دے او بل عمر دے خود دی باوجود دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلق دلیل تا پوس لے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلق دلیل تا پوس کرے نتوے جی پیغمبر علیہ السلام میلے جی ور پس ایسے او دا تی بیان خلق دلیل تا پوسی دا ولے نمی دے جواب بوستر آکے دا جواب ستا پسی مشہور کہ پیغمبر علیہ السلام وی دی پس زیب او بیا خلق ورزی او داغینه یو سړی داسې نشتا چې هغه د حضرت عمر رضی الله عنه دلیل نه غواړي خزر ته دلیل غواړي خزر به زیرا پاشي ورته وي ستاب منو کړه الله به او اتیتم محداهن قنطار زید ابن ثابت دواړو ته وی حضرت ابوبکر او حضرت عمر دواړو ته وی کیف تفعلان شیئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم دا شکار څنګه کوي چې پیغمبر علیه السلام نه کړ دام دی بخاری کتاب التفسیر کی ګور نو یواز حضرت عمر تم نه وی یواز ابوبکر صدیق دواړو ته وی
دا بہر حال دا خبر دا اکا پا خبر نہ پوئی گی ہاں جی دا طالب علم عمرہ علم ام نئی او لگیا رہ دے پا او اکابر پا دماغو کی پراتی اکابر اکابر پرستی شیخ پرستی دا اللہ پرستے پا زیبانے دا پا دماغو کی شیخ پرستی ناستا دا نجی بزرگان جی مشرانو دا ویلی دی جی اکابر ندا سدا اکابر نو بہرحال دا خو بدا موضوع با منگا مخی بیام چیڑو مخی با بیام را خیر نن دا یا اسو خبری و نوری مواب چی تا تلگا پتا ولگی جی دا اہل سنت والجماعت آرا سدی دا صحابی دا قول ببارک امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سوئی ستا اصول سوئی ہاں جی ندا میرا دل تذکر آوڑے رہے دا رسائل مسائل ہوئے گے پخبر آوڑے رسائل مسائل جلد حصہ ہفتم او بیا صفحہ نمبر 39 نشور ہوتا دیکھ بیا مولانا مودودی غلام دا ویلی دی چمنگا میں یار حق ستا وائیو مولانا وہی ہمارے نزدیک معیار حق سے مراد وہ چیز ہے جس سے مطابقت رکھنا حق ہو اور جس کے خلاف ہونا باطل ہو اور جس کے خلاف ہونا باطل ہو اس لحاظ سے معیار حق صرف خدا کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے صحابہ کرام معیار حق نہیں بلکہ کتاب و سنت کے معیار پر پورے اترتے ہیں یو معیاری یو پا معیار باندھی پوری صحابہ کرام معیار نہ دے معیار ہو قرآن و سنت دے وہ صحابہ کرام پا دے معیار باندھی پورے دی دے جی بیا پا مولانا اعتراض کی نو دا ٹکی دلری کی بیا دا پا کی بیا گورا کرنے چی مولانا لکھلی دی چی پا دے معیار باندھی صحابہ کرام سے دی پورا دی کتاب و سنت کے معیار پر جانچ کر ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ یہ گروہ برحق ہے گروہ نہ مراد صحابہ کرام و گروہ یاد ہے یہ گروہ برحق ہے ان کے اجماع کو ہم اسی بنا پر حجت مانتے ہیں کہ ان کا کتاب و سنت کی ادنا سی خلاف ورزی پر بھی متفق ہو جانا ہمارے نزدیک ممکن نہیں ہے زما پنزبان ویدا ممکن ہے ندا کہ صحابہ کرام دے دا کتاب و سنت پر معمولی خلاف ورزی بنی سشی متفق شی دا یو عبارت بل عبارت تنقید کے معنی عیب چینی ایک جاہل آدمی تو سمجھ سکتا ہے تو اے جب منگو اے جب بلچا بانے بتا دل دا مولانا دا نہیں لیکن جب صحابہ با تنقید کے دا جب درہ رست دا خو مولانا خود دا لیکن جب کسی کو تنقید سے بالاتر نہ سمجھے نو دا تداول چنگا وہ گو رکھنا با صحابہ با تنقید کے دا خود تارا ویستا پاک دستور کے خدا عبارت نیشتا خدا غیر باوجود تنقید کے معنی عیب چینی ایک جاہل آدمی تو سمجھ سکتا ہے مگر کسی صاحب علم آدمی سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ اس لفظ کا یہ مفہوم سمجھے گا تنقید کے معنی جانچنے اور پرکھنے کے ہیں اور خود دستور کی مذکورہ بالا عبارت میں اس کے معنی کی تصریح بھی کر دی گئی ہے اس کے بعد عیب چینی مراد لینے کی گنجائش صرف ایک فتنہ پرداز آدمی ہی اس لفظ سے نکال سکتا ہے مزید برآں اس فقرے میں یہ تصریح بھی کر دی گئی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو معیار قرار دینے کے بعد جس کا جو مرتبہ بھی اس لحاظ سے قرار پائے گا اسے اسی درجہ میں رکھا جائے گا اس سے یہ مطلب آخر کیسے نکل آیا کہ صحابہ کرام کے جو محامد اور فضائل کتاب اللہ اور احادیث نبویہ میں مذکور ہیں وہ واجب التسلیم نہیں ہیں ویدا چتا دکھمزے نراویستا چلو صحابہ کرام کم فضیلتون پا کتاب اللہ کے او پا سنت رسول کی ذکر شوی دینو دا بنا منی دا خود تتی دا مطلب رو با سیسا خدا مطلب نالم جا خویم چلو دیکم مقام دین واقع با منی نتخپل مطلب پا خیٹا کی جون کیا بیارا او تلید مولانا سر اللہ دین بعد بیا خیر دیتا خودی تفصیلات دی خوی او بل حدیث خلق پیش کئی او تفکی او آیتم و
دا قرآن چی مونگ توئی چی فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ نو معیار حق ما معیار حق تاوالکو فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ استاسو پہ یو خبر ہے کہ اختلاف راگ ہے دا اولنے ازل دا خطاب دا چا سر او صحابو سر او کنو صحابو پا مسئلہ کی اختلاف راشی نو تیوی سو نو دا معیار حق سر اختلاف راشی نو تنازعتم سنگا مطلب دا معیار حق سر اختلاف کی دیشی دا رسول سر اختلاف کی دیشی اللہ سر اختلاف کی دیشی نو تیوی سو صحابہ معیار حق دی نو بیر دی آیت سمانا دا جفا ان تنازعتم فی شیئن او فردوه الى الله والرسول واپس کہ اللہ و رسول تے قرآن و سنت تا پتہ وہ لگے کہ معیار قرآن و سنت تے معیار سدے قرآن و سنت او صحابہ کرام مخبل اختلافات چاہتا واپس کی قرآن و سنت تا بے وقت کدا معنی نا رضی آیت مسلمانا کی اکابیر جی رضی آیت ترجمہ کی نسوئی تا سو اکابیروں نے ترجمہ کری ہاں جی اکابیر جی رضی آیت ترجمہ کی فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ نو اکابر دے معنی سکی خدا خبر جس معنی بے کم تا سنم جو لیے رہا کہ تا سنم اکابر انہوں ترجمہ نہ دکھلے نم دکھلے بار حال دا بتی بیت تفو سکی بل خبر دارا چی دیو حدیث وی چی اصحابی کن نجوم بی ایہم اقتدیتم اہتدیتم اصحابی کن نجوم زما صحابہ دستوری پشانت دی بی ایہم اقتدیتم اہتدیتم نو دا حدیث خود سنت پر لحاظ سرادو درست نہ دے او کہ فرض کہ درست سی دے مطلب سو دے نو سنگ دے مطلب دے دے مطلب ہم اغرے چکم دا الصحابت کلهم عدول دے چی صحابہ عادلان دے دے مانا دارا چی صحابہ پر پیغمبر دروغ نہ ہوئی دا بل راوی پر بارا کہ دا معلومات کوا چیر دار ابھی بسنگئی دے با عادل ہو کہ با عادل نہیں کچھ صحابی تا خبر ہو رسی گی نباس بیا پا دے پوشا چھ صحابی ہوئی چھ قال رسول اللہ نباس بیا پا پٹستر گو منا بیا پا پٹستر گو خبر منا ولی زکت صحابی پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانے دروغ نہ ہوئی بعد دا خبر یقینی دا صحابہ را دے خبر ہونا بالا پل میں کی دیر جگڑ مراغلی دی جگڑی دا حضرت علی و دا حضرت معاویہ پا منز کی جگڑی را گلی خود دی با وجود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا بل صحابی پا دی معاملہ کی پا پیغمبر علیہ السلام مانے دروغ نہ دیوئے زانے دروغ جن حدیثوں رسطو بیا جگڑی با خلق جی جوڑے گلی بیا باہر چاہتے زانے دروغ جن حدیثوں نے جوڑا رسطو بیا دی خلق ڈالا بازے جوڑے گلی نظرانے دروغ جن حدیثوں نے جوڑ کری اور صحابے کرام پا خپل منز گڑیر زیاد حد پوریم خبر رسید لی دا خود دی باوجود یو صحابیم پا پیغمبر علیہ السلام پس دروغ جن حدیث نہ دے جو نو دا دے دا کن نجوم معنی دا شو خود دام علا دا معنی دا چکل دا حدیث تا صحیح ثابت کی دا حدیث تا صحیح سکی دیکھ خود دوسر پوری چاہ دیتا آج دا دلتا بیا مولانا لکلی دی ملک غلام علی صاحب جامع و بیان العلم کہ حافظ ابن عبدالبر لکلی ہذا اسناد لا تقوم به حجت ہذا اسناد لا تقوم به حجت دا دے دا رجال اور دا سند چلے دا قابل استدلال نہ دے پر یہ تو دلیل نشینی والے ابن حزم پا الاحکام کی وی ہذه روایت ساقطت دا دا اعتبار دا درجین پریوتی روایت دا پریوتی خبر دا وی دا سب پریوتی خبری روایت ساقطت خبر مکذوب دروغ جن خبری دی موضوع دا زان چا جوڑی کری دی باطل بے حقیقت دی لم یصح قط دا دین زیاد الفاظ کتا سر نوری نو تیوہ سر شامل آگا سر خود دین زیاد تکی نور نو روایت ساقطت خبر مکذوب موضوع باطل لا اصل له لم يصح قط امام شوکانی ارشاد الفحول میں اجماع پر بحث کرتے ہوئے یہ حدیث نقل کی ہے اور پھر لکھا ہے فیہ مقال المعروف دا فدی روایتن کے چکم راویان دی ابن معین وغیرہ ہاں ایک راوی نہایت ضعیف اور دا ابن معین پر نسبان کذاب دا امام بخاری پر نسبان متروک
ابو حاتم مرتضی ویلے دے چا وت منکر الحدیث ویلے دے لا یساوی یحیی بن معین دے راویان مبارک وئی پدی اصحابی کن نجوم مبارک یو راوی دے وی لا یساوی فلسن یحیی بن معین دے حدیث ہاں دے جرح و تعدیل امام دے نو دے دا غیر راویان دے اصحابی کن نجوم جکم راویان دے دا غیر مبارک دے راوی مبارک وئی وی لا یساوی فلسن دا دے وی پیسے من دے دا راوی رسم نہ دے دے وی پیسے من دے نہ پدی با اس وقت استدلال کی جارم دے وی پیسے نہیں لا غیر علم او دا غیر بزرگی او دا غیر لوی والے دے وی پیسے من نہیں ہاں دا مطلب دارنگی حافظ ابن قیم اعلام الموقعین و گورا القول فی التقلید نفاغی کی اگر دا خبر نہیں کرے دارا تو ہوا ہے جو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا قول صحابی ببارک رائے صدر کہ قول صحابی حجت دے اکرنے دے نتیجے کہ دا امام سرخسی عبارت نقل کرنے دے دا دا مذہبی حنفی مشہور فقیہ دے شمس الائمہ امام سرخسی دا دا کتاب دے الاصول فدی جلد اول کی دفعہ اجماع بانی بحث کرے دے نو پاگی کی وئی وَإِنَّمَا كَانَ الْإِجْمَاعُ حُجَّةً بِاعْتِبَارِ وَجْهِ السَّوَابِ فِيهِ بِالْإِجْتِمَاعِ عَلَيْهِ اجماع ہو زکا چھ فدی کی دا حق اگا خبر را کار اشمہ ذکر صحابہ کرام فخطا خبر نرا جمع کی وَإِنَّمَا يَظْهَرُ هَذَا فِي قَوْلِ الْجَمَاعَةِ لَا فِي قَوْلِ الْوَاحِدِ خدا دا واحد پا دا یو سری پا وینا کی دا خبر اخکارا ندا دا چه صحابو اجمائی ناغ با حجتی دا یو سری خبر بنائی علا ترا دا دلیل تنویری دیتا وی دا علا ترا چا پا مدرسا کی سبق ویلی دا علا ترا نا خبری وی دا سی دے لگا پا دیوال چی دیکی لی وی دون علم دی علا ترا وی تو علم دی نینے ننر سبا طول لاندو دی طول سری لاندو دی نن سبا اکابر و اصاغر طول اندت الا ترى ان قول الواحد لا يكون موجبا للعلم ليوصل خبر موجب ده علم نقيقي وان لم يكن بمقابلته جماعه يخالفونه نتبه ویجی نا خیر دے دیو سلی خلاف چی بلسو موجودی نبیا ہو پکار دے چی حجت نی وی دے وی نا کہ بلس خلاف موجود نمی نبیا ہم حجت ندے دستا حنفی فی قوی دستا حنفی فی قوی دے دخ پل دے جنہ مولانا مودودی میں مقابلہ کے راشی کہنا ردنا خدای و رسول ہی رنو پیقا خدای خود ہی رنو اللہ و رسول تی میری قرآن و حدیث تی میری فقہ تی میری دین و اسلام تی ارس تی بیا ہی رنو بس دکا جی دلتا خدر قسم پڑھ لے جی خام خواب مولانا مودودی اس گمراہ ثابت ہوں ام دقا امام سرخسی دے بیاسوئی وقد ظهر من الصحابة الفتوى بالرأي ظهورا لا يمكن انكاره دير صحابة كرام فرأي في سليك لي تتي انكار نشي كوالي نرأي بها ميسا حجتي مجتهد بها مخا أرضيك بحق رسيقي صحابة كرام فرأي باني في سليك لي او رأي ببارك دا يقين نلج دا بها مخا مجتهد بها مخا سي مصيب بي كل خطاكي كي باون کہتا دا نمانے چھے مجتہد بکل خطا کی او کل بحق ترسی نمانے کہ نمانے نزکر دے وی والرأی قد یختی او او رائی خوکل کل سکی گی خطا کی گی نفکان فتوى الواحد منهم محتملا مترددا بین الصواب والخطا نددیدہ فتوى جدا دا محتمل شو درائی دا صواب و دا خطا پا میسا نو ولا يجوز ترك الرأي بمثله كما لا يترك بقول التابعين نو رأي پر رأي نہ پر خود کی رأي پر دلیل پر خود کی نو صحابی سره ک دلیل نو منو به ک دلیل نو نو بین رأي پر رأي نہ پر خود کی دام دغه امام سره شی وای دین پس بیا را ز نور خبر پک وای د امام شافعی رحم الله مسلک دا امام غزالی المستصفاء د اصول کتاب آگے کے نقل کرے وہ ادا چل کا مذہب صحابی علی الاطلاق حجت دے کہ قیاسی کی حجت دے وہ بغیر قیاسی کی حجت نہ دے کہ دبا کہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر دا مسلک دا رائے حجت دے وہ دبل چا رائے دا مخی اختلافات ذکر کری بیا پاخر کی ہوئی والکل باطل عندنا والکل باطل نہیں چا رائے دلیل نہ دے
نو دا شوافی غټول د اهل سنت الجماعت نو باشه دا غټول شیعگان کوي اسیم شافعی او پشیه کې دا شین شریک دی بیا تاسو نه خواسان اکابر ته خبر آسان دی شافعیان ټول سړي شیعگان وی ور کل باطل لا ټول ارس باطل لی. فان من يجوز عليه الغلط والسهو دا چا مبارک جدا خبر ثابت دا جائزی چدی غلطی دیشی و خطا کی دیشی ولم يثبت عصمته او دا عصمت ثابت نہیں فلا حجت فی قوله دا رب قول کڑ حجت نشتا نو صحابہ کرام عصمت ثابت نہ دے نو ددی پقول کڑ حجت نشتا نو بدا ہور تا سان دے دا ونو گز را کر اکابر رو طرف نہ یو فتو بل پوسٹر لگاوے کہ اللہ کا یواز مولانا مودودی نہ امام شافعی او دا ټول مرګریم دا له سنت جماعت تسری خارج دی او بیا بل ته فکر ورو زرا ولا من پر خپل مرګور کې بل ډیر غټ غټ مولیان تیو باسي نو بتاو شیطان بہت دواړه پاتې شه له سنت ها زګه زما ستاب له لوی لوی او کابیر کدا شی عبارتونه درته پیش کم چې بیا به تاغم خامخا استل غواړي نو بیا به راته وایي چې په دې له سنت جماعت کې پاتې شوک دی ها چھے ایک ہزار ڈوڑی او سل تے دیکھ واچے او پنزوس تے دیکھ واچے او شپیتہ تے ویدام تے دریکا دا نور سل ویدا تے دریکا دا نور اتیا ویدا تے دریکا نو خبر ہی جسمونا پاتے شوئی کہ خبر نہیں ندہ فکیف یحتج بقولہم مع جواز الخطائی وکیف تدعا عصمتہم من غیر حجت تب صحابہ معصوم دی میں دلیل من غیر حجت متواترت متواتر او تو خلا دی بنیاد باندې دا په عقایدو کې شامل دی دا په عقایدو کې چا شامل کړی دا اصحابی کن نجومی کے فرد کشیم اول خلا دی باطل خبر مکذوب لا اصل له ساقط او کدا خبر واحد ثابت نشي نه پدی باقی نه ثابت دی نبی ته دا میری په اصول کې مسویلی اصول فقہ کې مسویلی فقہ اصول فقہ اصول خدیر اصول اصطیر دی بیا وہی بس خبر مانے گا داسی زد ہاں زد داسی پڑ سو لے دے اور بنیادی وجہ تا تما دو ویلے اور کہتے ہوئے جی غلطیانی میں غلطیانی کہتے مولانا مودودی دے عبارتوں نے زیاد غٹے غلطیانی میرا تا دے نور خلق پہ عبارتوں کی پیش نکڑی نبیہ ماتا ہوئے چھے بڑے سے بڑا گناہ کفر بلکی شدید تر کفر چھے دا پیغمبر پا عمل مانے دا کفر بلکہ شدید تر کفر اطلاق کرے او دا میرا ثابت نہ کرو نبی اج سے پتہ پما لگے ویلا دا مولانا مودودی پے پما لگا مولانا مودودی اسی مفاد دے دا کہ ٹول خبر زوجی موارے دا مولانا مودودی دا خبر زوجی موارے کہ دا میرا تے دا اکابر او دا نیر نیوز برگان پے عبارت کدا ثابت نہ کہ دا پیغمبر پر اردو کی نکلے دا پیغمبر پر فعل بانے دا پیغمبر دا موسیٰ علیہ السلام دیوی موسیٰ علیہ السلام تمیل دا غٹا گناہ کری نو غٹا گناہ کری کفر خیلی نہیں ویلے مولانا مودودی کفر لفظ ویلے زبر تثابت کم چی دا موسیٰ علیہ السلام پا یو عمل بانے یو غٹ مولئی سے دا سیت لاک کرے دا کفر بلکی شدید تر کفر او چی دا میل تثابت کرلا و بیادی ورنالتا نبی هغه ته وایي چې راشه په دې عبارت باندې کفر فتوه لګوا نبی چې بیا چې وزرا عبدالجلالي نه کیدل به پیالالي بیا چې وزرا عبدالجلالي نه کیدل به پیالالي بیا ټیټې زر ټتم نشي ویلې بیا د خپل به ما دا خو یو مولانا مودودی دی چې هغه ته بیا ټول ناران دي بیا بل چا ته ټتم نشي کول ویلې چې دا غره اهل سنت الجماعت نه خلاف کار کړی یا گمراه دی دوتلی ساعت دوتلی ویل للمطففین چه دوتلی ساعتی نو خدای دی تباہ کی الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون و اذا کالوهم او وزنوهم یخسرون چه دا بلن آلی نو پورا لی او چه بلن ورکی نو بیا پورا پلی ڈلی دا پارا یا وطل دا دا بلی ڈلی دا پارا بلتا دی یو دیر لیا مدرسہ دا پا ہندوستان داغی مدرسی یو مفتی نہ چاہتا پوس کرے یہ عبارت ہے وہ تو نکلے پاگ عبارت کی دا نکلی دی چھے وہ سڑے دے اور اگر دا نکلی دی پخپل کتاب کی چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دے خو دا عیسائیان و دا پیغمبران و خاتم النبیین عیسیٰ علیہ السلام دے عیسیٰ علیہ السلام تو اخذنے میں لی دی اگر تے خاتم النبیین میں لی دی اگر عبارت دا
عیسیٰ علیہ السلام تے خاتم اندہ وہی دا عیسائیانو دا دا یہودیانو دا پیغمبرانو خاتم النبیین عیسیٰ علیہ السلام دے وہی دا مناسبت بیا پسی یو قدم مخی دی فلسفہ دا فلسفہ مزغو کی مزغو را لگان خورا اور جسے فلسفہ دے با مزغو کی رات لما غوا ہے نبی دا ویلی دی چھ پیغمبر علیہ السلام کو خاتم النبیین دے دا عیسیٰ علیہ السلام سرا دا دا نسبت سنگا شو چاہ غم اگر بن اسرائیل خاتم النبیین شو او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طول پیغمبران خاتم النبیین شو وی دا مناسبت سنگا دے وی دا مناسبت ذکر دے چی پخکار خو مونگ تا دا پتا دا چی عیسیٰ علیہ السلام پلار نشتا او بغیر پلار نہ پیدا دے او گورے پا حقیقت کی چی او گورے گا نا لپا یو طریقہ مانے دا عیسیٰ علیہ السلام پلار محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے نوی دا پلار او دا زوی پا منز کے خوی او مناسبتی پا خبر پوئی گئی وی دا پلار او دا زوی پا منز کے خوصی یو مناسبتی نو پلار خاتم النبیین دا طول پیغمبرانو خاتم او زوی خاتم النبیین دا بن اسرائیل دا پیغمبرانو خاتم پتہ لگت کہ نہ میں لگت نو دا فلسفے لکھے تو اردو میں کتاب نو پہ ہندوستان کے یہ سڑے لگے دلے دے اگا مدرسے تا دق مدرسے تا دا فتورا لے گئے چی وہ سڑے جو دا اگا دا عبارتی پہ اردو کی دا عبارت وے لئی نو دا سڑے مسلمان دے کہ کافر نو مولے سے بودلی کلی دی جدا یوان جدا نہ جدا مرتد دے پدکی دا عیسائیت روح حلول کرے لے پدکی دا قادیانیت روح حلول کرے لے دا بدترین گمراہ و بدترین کافر دے دا پخکارا زانتا مسلمان وئی و پا حقیقت کی دا عیسائی دے و پخکارا زانتا مسلمان وئی و پدکی دننا دا قادیانی روح ننوتے دے نو دا قادیانے ناغو تا داغا طرف لکلی دی چی دا تجھے پکم مدرسہ کی مفتی دا تا دا مدرسہ موتمیم پا پلرکی کتاب کی لکلی دا کتاب دے و دا سپر اگوی چکن دا پا مولانا مودودی لکلی اگا مولای سے مفتی سے فتوہ ورکڑا کنا خیال دا ہوں نکو خوی چی دا قسم خبری با آخر پا دی ماحول کی دا پا چاہ پسی ویلے گی دا واسی پا مولانا مودودی پسی ویلے گی نور آگا کو بس بولا پسی نو چی سونا کنزل دا مولا کنزل سی ابل سڑے ویستا اگا مذہب استا ایمان استا دا استا دا اور مولی سے بوی چو رٹ کافر و خطف تلاما قادیانی پرویزی و خطف تلاما دا مولی سے بودا کہ کنزلی بلو اس خیصے ابل کنزل خونشی کرو دی نو بد دی تو نہ قتل او فتوی ورکڑا میں جی فتوی ورکڑا نو دا اگر طرف نو چاگا والا بیا او پا اخبار کے اوپر رسالو کے رال چی دا فتوی دا عبارت او دا دا فلانکے دیر لوی مدرسے عزوی میدارے دا عزوی مفتی سیب دا فتوی بس دے سیب خلق آل خلق دا پوزی پر سیدل شروع شو چی دا سی چل شو دا پا منگا دو کشو یا مفتی سیب تا خیال ولی نو کرے مالا ماوی چی دا پا مودودی ماسی مور ولی پسی وی مای چی دا پا مودودی لی کری نو مور ولی پسی اسی پتا ولی کری چاہ خپل سڑے ہو چی خپل سڑے ہو خپل سڑے ہو کافر ننے پتا کہ قادیانیت ننے ننے ہوتے نو جی ودا پتو بدلول غواړي نو ټول ناول راځي چې دا سوال کوي انکه ورته کو چې تا چې ماته لیکلې وای عبارت نو تا پکې دا ولې نو ویلې چې پلان کې شوړي دا لیکلې زکه چې د پلان کې د پار ځان لته لرا او د پلان کې د پار ځان لته لرا زموږ د خپلې مدرسې مو ته مم شه کتاب ولیکي نو کاغه د کوفر خبرې مو کې د کوفر نه او مولانا مودودی چې د اسلام او ولیکم د کوفر دا موږ سره د دوتلې دي مطلب موږ ته ویلې دي چې تاسو د مدرسې موږ ویږي کې نه دا ابل تلې واده دي ابل طرف واده دي بیا وی چې اوس پس کو ناول خیو لوی پړ پړ بده ولي کلا چې ګوره ته خلک مولا دوکې را دا دوکا دا دا دوکا دا وی مولا خلک دوکې را کوي چې عبارتونه را ته لیکي او دا کتاب نمرا تمخیل لیکن جو فتوہ را نوالی لو اللہ را لہ ادھے مطلب دا رہے چھو دا ارشدی دا پارزان لزان لفتوہ دا مطلب بانے پوئی گنا چھو وہ سر عبدالجلالی نو گیدل بپی علالی چھو عبدالجلال نہیں نو گیدل فارام دے بیا گیدل علالم دے او آرام آرام دا چاہ دا پارا دے چھو عبدالجلال وہ سر نہیں پڑے دے او چھو عبدالجلال وہ سر پڑے دے بیا گیدل نہ چھو بیا سپیم علالی ہاں نو بیا سی چلو کو بے دا چلو کو چرازی چی وست دے دا خودر لیا فتوہ دا خودر شایع شوی دا نو دا سی چلے او کو چی بیای مفتی سیب تے ویچے مفتی سیب دے چلو گا دا سی خیوتا نو ویچے دماغ دے خراب دی چھوٹیو کا او تے عزت او سور دے آرام کا عزت او سور دے سو گا آرام کا
او تلاش په چټه باندې او بل سره دا غفزې مفتی را وسته او هغه بیا دا هغه په بار کې ویلو چې مخکله فتوا په غلط فهمه باندې مبني و سره کافر نه دی ځکه چې هغه د مونږ مدرسې دی او زموږ درډلې دی نو دا دې دا مطلب دی آئیں بائیں شائیں انگا بنگا فلان دا علم دے دا علم دے دا عدالت دے دا دا پا ایمان اعتماد کم دا دا پا زبرگی اعتماد کم دا دا نا اسلام ازدہ کم ما تا رہتا دا مولانا مودودی نا اسلام ازدہ کم تا ما تا یو ملاو خید آگا نا اسلام ازدہ کم کم مولانا نا اسلام ازدہ کم دا دے مولانا نا اسلام ازدہ کم کم کتاب نا اسلام ازدہ کم تا ما تا کتاب خواہ اسلام دیتا ہوئی اسلام دیتا ہوئی دوتنی ساتا بیا دا جرتم در پکے نو چھ واقعی زمون غلطی شکل داو دا نرغم دے غلطی او منا نا نرغم دے او منا وائی چھا بالکل زمون دا غلط فهمی وا او دا غلط فهمی دا عبارت واقعی دا کفر عبارت دے او زمون دا خیال اجدا مولانا مودودی بکڑے مولانا مودودی دے کڑے بلچا کڑے ہم دقے حکم دے نرش ادا سی ہوا یا کرد ستا پہ ایمان مانے تا مخی تا زمان اصلاح کے تا دا مولانا مدودی اصلاح کے تا دا قوم اصلاح کے قوم دا گمراہے نہ رہو باسے مہربانی ہوگا خپل زان دا گمراہے نہ رہو باسا زان اصلاح ہوگا خپل عقیدی اصلاح ہوگا تا جی پہ دے منصب بانے ناسی دا ستا منصب نہ دے دا دا پیغمبر ممبر ہو دا پیغمبر محراب تاو شرم ہو دا منصب دا علماء ہو نہیں علماء دیتا نہ ہوئی دا خود بازاری خلق منصب دے دا خود بازاری خلق کار دے بازاریان دا خود بازاری خلق کار دا دا علماء سر دا منصب نخائی دا بازاری خوی نا دا دا پا مولانا مدودی کی الحمدللہ دا بازاری خوی نا نشتخا بہرحال دا خبر پکی راوال شافعیہ کا مسئلہ وکیف تدعا عصمتهم من غیر حجت المتوقع وكيف يتصور عصمت قوم يجوز عليهم الاختلاف داغی خلق و عصمت بسنگا ہوا نمس داغی پا منز کے داغی سر اختلاف جائز دا داغی سر اختلاف جائز دا وكيف يختلف المعصومان او دو معصومان بسنگا مختلف کی گرئے ہو بالسر صحابہ معصوم دی نو اختلاف پا کسنگا را گئے دا خدا دا شافیان عبارت دے دا امام شافی دا امام غزالی عبارت دے تو خدا امام غزالی حوالی زیب زین اقل کے کر او لا په امام غزالی پسې خبرې کې خوب او امام غزالی خوب لیدلی و دا ځای پسې ما ولیدلی امام غزالی خوب لیدلی و چې خدای پاک درسره څه وکړو وایي خدای پاک راته ویي چې تاج د دین کوم کار کړی دا خو د پیسې هم نه دی خو یو ځل دې چېرته کې لیکل کولو او په قلم باندې د مچ کېناستو هغه تږی و نو تا ویي چې دا خیر دی دا مچ به اوبه وڅښي نو بیا به هله زه لیکل شروع کړم نو هغې ته دې انتظار وکړو نو د دې په وجه دې بخښم دا دا اوس خبره ده دا د شټونې د والو نه دي چیا لگن الى مشلا میں اوپر ور کرے بس بدا دا امام غزالی غا طول علوم و غا دین و غا دین خدمت دا میں بس دا مشل دا وزر نہ قربان کو نہ بس بیا په مشان له اوپر ور کرے او کینے ته منظور سره کې ته ما ته دا روزه را روانه ته روزه سره کې خدای مش مشان ول تک مشان ځان تر اجمه کو پخپلم ها لا خلم متواضع کده وګونه ډکه کده خلی کې دم دن نکینی ناغه یو مشله ورکړی دی ته پیندو سو مچانو له دور دی ورکوا نو مچانو بابا ته ځان له جوړ کړه تا بم بخنه وشي وای په خوبونو باندې مال دین ثابت وي وای خوب دې دلته نو خوب دین دی او د پیغمبر علی السلام خبر ټوله لاړه راځي نو اعوذ بالله د قران آیاتونه ټوله لاړه د علم فضیلت لاړ راغې او خبر الا اطلر اطلر اطلا نو بس مشله لاله خوب لاله نو دا ستا مذہب دے او دا ستا علم دے او دا ستا تقوا دا او دا دے عقیدہ دا پا خوبونو دے عقیدہ دا پا اللہ و رسول دے عقیدہ نشتا نکا خوب ہے نو خوب خوب حاجی خوبونا خوب بیا دیر شے دی بہرحال دا کیف وقد اتفقت الصحابت على جواز مخالفت الصحابت ورور اتفقت الصحابه على جواز مخالفه الصحابه الصحابه پدې اتفاق دی چې د صحابه مخالفت جائز دی مزه چې زه نو دا دی وباسه امام غزالی مزو یو اصل په یو مش باندې دی اسم نه ټول علم ولا په ضرب د پسی پر کې ضرب ولا ور کړې په یو مش پاتې شوی دی نو دا مش په یو ترنګلې مزو ها خبره دی اسم امام غزالی للته ور کول غوړه تاسو شي ویلي
زکه چې ټول علم خو دې ولا پلته والے په یو خوبه په یو مچو او دا یو مچ خبره پاتې ده هغه په یو ترینګلې وایي خبره ختمه. اتفقت الصحابة على جواز مخالفة الصحابة فلم ينكر أبو بكر وعمر على من خالفهما بالاجتهاد. أبو بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما تشاب اجتهاد فوجه مخالفتكم عندي مخالفتكم نا بل أوجبوا في مسائل الاجتهاد على كل مجتهد أن يتبع اجتهاد نفسه فانتفاء الدليل على العصمة يو دليل دالي شبه عصمة الصحابة دليل نشتا نمبر ايك ووقوع اختلاف بينهم او صحابه کرام کی اختلافات مراغلی بل وتصریحهم بجواز مخالفتهم فيه ثلاثه ادله قاطعه تدري قطعي دليل الذي قد خبر باني ان صحابي قول حجت نبي دا شو کوئی دا امام غزالی وی حاجی امام غزالی لم خطاشم نبسو فتوا پی ورک پٹول شافعیان باندې فتوا ورک دین پس بل دائما غزالی بل سوئی صحابی تقلید بکو کہ نہ بکو تقلید صحابی جائز دے کہ جائز نہ دے تقلید صحابی صحابی خبر میں بنا چون چرا منو نہ دے وئی امام غزالی وئی کہ وہ هو الصحیح المختار عندنا داش پکے صحیح خبر اور خبر دار جنبے ولی وإذ كل ما دل على تحريم التقليد العالم للعالم لا يفرق فيه بين الصحابي وغيره چکم دلیل د صحاب د عالم د پاره د عالم د تقلید په حرمت باندې دلالت کوي نه پاره کې د صحابي او د غیر صحابي فرق نشته. کم دلیل چې تا ته داوي چې عالم بدع عالم تقلید نه کوي نو یې پاره کې دا فرق نه دی کړی چې دغه کم چې تقلید به نه کوي دا صحابي او غیر صحابي فرق پکې نشته. نو چې دا غیر صحابي نه کوي صحابي به لا يفرق پدې کې فرق نشته. دین پس بیا امام غزالی بلا خبر نقل کرے وی تا دا دلتا مولانا مودودی مخالفین دا کار کئی من ورتوائی والاک یزید ظالمو یزید سو ظالمو خلافت حق ورتا نو حاصل مدینہ روانہ کرے ورے ظلم کرے دا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا شہادت مبارک زیاد تا اس سزا ور نکڑا اور روایتوں کی خدا راضی کی سر دتا پیش شوئے ہو دے وی نا یزید خدا فضیلت دے نو فضیلت کم یو دے زی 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 دکھو پا قسطنطنیہ کی جہاد کرے دے جی جہاد کی نو داغار کارو میں بیٹھی کی دکھو پا قسطنطنیہ کی جہاد کو نو دا باقی جس کی دا بیا ٹھیک دی بیا جہاد ہم کہو دا پیغمبر نو سیم وجنا دے وجلے خوئی نا دے مائی وجلے نا دے خدا کا چچا وجلے وغلے سے سزاور کرے دے وجلے نہ دے زمانم جی یزید وجلے نہ دے خدا را تو وای جی یزید حکومت نو چا وجلے واغل یزید سس دا ور کړه مستر پدی مان خبر اخلا دشم کم سے کم دا خلق کی کنه چې دا عہدین کي ختم کی نو دا عہدین په بدر کړه وې دا منصب نه په بدر کړه وې نو دے با زبر کرم دا کار غلط دے دے وہ یزید آگے خدا فضیلت دے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی پہ مقابلہ کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پہ حق نہ دا پہ غلط حق دا حضرت علی سر دا دو پخلا کے شوڑا دا دیکھو یری گی ہوئی دا شیخ تو فتوہ برا بانے وہ لگئی نہ تو خوش تو خود خلق دباؤ کرے تو خود حق خبرہ کولے ہم نشی نو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر حق او دا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت علی پہ مقابلہ کی وہ حق نہ دے باغی ہو دا پا غلط ہو دا بالکل پر دا خبر دا پڑے گئے شک نہیں دے وی نا حضرت علی کے خدا کما حضرت معاویہ کے خدا کما لو دا کما لو دا نو دا فضائل دی نو فضیلت دلیل لے یا لکتا شو اصول فقر آوالی دلائل شریعت سو دی کتاب اللہ سنت اجماع قیاس او زین خلافہ کے استصحاب وی سو پکے سو وی استصحاب الحال وی مسالح مرسلہ پکے وی نو فضیلت پکے چاہ دلیل ویلے دے والفضیلة من ادلة الشرع فضیلت شریعت پا دلائل کی دلیل لے نو بد اقل کار نکی زلط دلیل خبر اکم تمہتا فضائل وی نو فضائل دے حضرت علی لب دی دے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فضائل لیکن دے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فضائل مولی دکنا
حضرت عادل رضی اللہ عنہ خود ماشوموال لدن نبی علیہ السلام مرگرے دے قربانے کری پا غزاگانو کی شرک شوئے لوگ یہ اتن دے سختی دے مکیم وزمی تیری کری دے ہجرتون سختی تیری کری دے نتن نرشان دے حضرت علی رضی اللہ عنہ فضیلت کم سے دیکھ لکا نتا تا صحابی والے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ اخکاری نتا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ صحابی دے زیم منم چے صحابی دے و فضیلت دے حضرت علی غند دے ندا نرتو بیا پتہ کی نشتہ وہ یار جی حضرت معاویہ کی دا فضیلت تھے وہ یزید کی دا فضیلت تھے تو والتا پر قسطنطنیہ کی غزا کرے دا فضائل ما تا پر دلائل و بزے مو آیا فضائل فضائل دلائل نہیں فضائل دلائل دونم عقل دے نشتہ دونم پر یو ٹکی عربی ہم نہ پوئے گے ہاں کہ فضیلت او دلیل نہ پیجنے فضیلت او دلیل او لگے پہ علم کی خبر ہے کہ ندا امام غزالی دا خبر کہی وی دا تا جما تک موی چه صحابہ دا فضیلت دے دا وی ہا ذا کلہ سنا وی دا فضائل توے پتہ ولا گے تا سی را کڑن گون تکی اس سے دا علم سره دس مس مس نشتا علم سره دی واسطہ نشتا رے خواش بس ہاں تو ڈوڑی گڑا پون تک اخکار ہے ھذا کلہ ثناء یوجب حسن الاعتقاد فی عملہم و دینہم و محلہم عند اللہ تدین خدا صاحب تیگی جدید مبارک بخاقی دس آتے تدید عمل مبارک بخرائس آتے تدید مرتبی مبارک بخرائس آتے ولا یوجب تقلیدہم لا جوازا ولا وجوبا نہ دلیل نہ دے دلائل جدا دی دین علاوہ بیا دے امام شوکانی قول نقل کرے دے اگر پہ زرد دے شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ یو قول بیا من بیا خبر رکھتا امام ولی اللہ بحجت اللہ البالغہ کی دا عبارت دلتا نقل سکتا التنبیح علی مسائل زن مسائل مبارک تعالی تنبیح در گئی جب رہے کہ خلق خطا کی سوئی وی قد صح اجماع الصحابتی تو خود اجماع نہ خلاف خبر ہے کہ دا صحابی قول تا حجت وے او یو یو صحابی میں یار حق دے او لاڑے دے اجمان مخالف گمراہ او ستا عقیدہ دار جدے اجمان سو مخالفت کی دا گمراہ ہے تو پخپل گمراہ ہے سو جدا خبر گئی جدے یو یو صحابی قول زان لا حجت دے نو دے دا اجماع دا صحابہ ون مخالفت کی او سو جدے اجمان مخالفت کی دا بل اتفاق گمراہ دے نو دا مولانا مودودی دا مخالفین بل اتفاق گمراہ دی دا مخالفین سری دا بل اتفاق گمراہ دی زکر جدید اجماع خلاف خبر ہے اس خبر دا اجماع وی قد صح اجماع الصحابت دا صحابہ و اجماع ثابت شوید کلہم دا طول صحابہ کرام نا دے وی نا دا زین با پکنے وی اولہم عن آخرہم دا اولنا دا آخر پورے دا اولنا دا آخر پورے نا دے وی تابعین با دا اجماع منسوخ کری وی نا والتابعین و اجماع التابعین دا تابعین و اجماع دا وی دا طول بنی وی اولہم عن آخرہم دا اولنا دا آخر پورے وی یا تب تابعین کم آخر پدی آخم سوک دی کنا دا غی اجماع بدا سے نہیں وی و اجماع تابع التابعین دا تب تابعین پدی خبر اجماع دا وی دا طول بنی وی اولہم عن آخرہم دا اولنا دا آخر پورے دا اولنا دا آخر پورے دا صحابہ و اجماع دا اولنا دا آخر پورے دا تابعین اجماع دا اولنا دا آخر پورے دا تب تابعین اجماع پس خبرہ على الامتناع والمنع كدا خبر ممنوع لدينا دي مني كي من أن يقصد منهم أحد إلى قول إنسان منهم كي إرادوك فديك يو سلي يو إنسان تا منهم دا دي صحابي كرامنا يا داغين بعد أو ممن قبلهم دا تابعيننا يا داغين مخي فيأخذه كله فيأخذه كله نو داغا ارا خبر دا دلیل گوڑی اجماع دا صحابہ و دا تابعین و دا تب تابعین دا چه دا ہر سری ارا خبر را غستل ممنوع دا ہر سری ارا خبر را غستل ممنوع تو یہ کہ خبر والی کنا امام مالک رحمہ اللہ دا شاہ صاحب قول شاہ صاحب دا امام مالک رحمہ اللہ قول نقل کرے دے وی ما من احد الا هو ماخوذ من کلامه ومردود علیہ الا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
ما من احد اس یوتن نشتا الا هو ماخوذ من کلامه مگر دا خبر بیاغش دیکھی گی و مردود علیہ و قلب و تواپس کی گی الا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلا اگر ار خبر منے او دا خبر رد کولے نشی دا امام مالک خبر دین بعد امام شافعی وی لا حجت فی قول احد دون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نبی علیہ السلام نے علاوہ دبل اچھا پہ خبر کی حجت و دلیل نشتا دا امام احمد بن حنبل خبر لیس لی احد مع اللہ و رسوله کلام اللہ و رسول سر بخبر نکے اللہ و رسول سر بخبر نکے مانا دارا دا اللہ و رسول پہ خبر کی با بلا خبر نکے او دا غین علاوہ دا اغد لائل دی کو دیزے بانے او دے وی گو رکھنا او دا دے چراشی و من الناس من یقول آمن لا باللہ سنگا آمنو کما آمن الناس او دا دے خرین ایسے پشم خیری او موجودی خطا موجودی برا او شہزادہ دا خبری خبری با مطلب ہم نکوی شہزادہ لگ زان خود کوئی کا کنا شہزادہ لگ دا خبر فقہ ہو گورا دا بخاری ہو گورا دا خبر اصول فقہ ہو گورا دا دینور علماء دا کتابون دا خبر امام ولی اللہ ہو گورا دا امام غزالی ہو گورا نا تسکر وڑوے پاوا لگے وہ خبر دا دا کنا چالتا چاہتا چاہتا کم ناسی نا آغی پی ایمان بالغیب یا اللذین یومنون بالغیب آغی پا خبر استاد ایمان بالغیب را وڑا ہے دا دے وجہ نکو آغا دا خبر استاد بارک بیا وئی چکا زمان استاد جہنم لگی نزا جہنم نزم دا ولی چکا استاد دا خبر شاگرد پا دماغو کی خبر لوی کی نولی امون دے دا پارا نوی ناس چکا خبر لوی پا دماغو کی نو امون دے دا پارا ناسو چکا اللہ دا اللہ دا رسول عظمت پا دماغو کی نو الحمدللہ دا مون پا شاگردان و مرگورو کی بیو سلیم دا سنی چاگا ہوئی چکا زمان استاد دوزخ لزی نزا سر دوزخ لزن دا سے بھائیو سڑے ہم نے جگہ دماغ ہمیشہ کوشش دائی کہ پسڑا کہ دا اللہ و دا اللہ دا رسول خبر اکینی دا کوشش ہم نہیں کہ پا دماغ ہو کے استاز کی البتہ مولانا مودودی سر اختلاف کسو جائز نہ گڑی نبی گڑی موقع اختلاف کو اما خورد گزال تطلع ملا منصوری پروس کا پدی جمی نو ال تکے دا یو مدرسے ایو مدرسے دا دیر زیادہ مخالف دا مولانا مداغ مدرسے نے چاہیے مولے سے راوست ہے ماں تے بیا رستو مولے سے چاہ ال تراوست نو اگا وقت کی بیا تقریر نہ چکی دا گڑ دے رضیات ہونا دا منصوری پر جامع مسجد کے تقریر نو گڑ خلق ناسو پر سٹیج بانے دا جماعت کے لیڈر ہم ناسو لیڈر ہم ناسو او پی خدا ہو جدا گا وڑا وڑا گیرہ وڑا وڑا نو ما ال تدو خبری ہو خبر ہو ما درس کو تقریر میں کو نو پر تقریر کے خبر دار علماء و تویج مولانا مودودی رحمہ اللہ نہ پیغمبر دے او نہ صحابی دے لہذا اختلاف دے مولانا مودودی صلی اللہ علیہ وسلم نور علماء سر اختلاف کی گئی دے مولانا مودودی صلی اللہ علیہ وسلم اختلاف کی گئی اما ماتا دیر زید معلوم دے جی پائے کہ بزر درس کی تبا انشاءاللہ العزیز رازا من الجنت والناس تچی رشی نتا تا بدا دیر خبر معلومی شوی چی او کنا دلتا دے مولانا مودودی رائے دادا و دمار آئے دادا ز چې د مولانا مودودی د خپل خاور او غرتم نه رسېږم زم مې د مولانا مودودی راځي ته ما په خانه ده دغه مقابل کوم بل راځي په دا خو تا به مجموع کې نه ولې چې دلته خلک د مولانا مودودی د رائے مخالفت نه مولانا ګور رحمان صاحب رحم الله په ډېر ډېر ځایونو کې د مولانا مودودی د رائے سره اختلاف کړ او زه به په کې تدان مې چې زمام د مولانا ګور رحمان صاحب رحم الله د مولانا نه تر رحمان رحم الله سره په ژوند کې په دوه درې مسلو کې اختلاف وو هغه به ضرورت وویل بچپن میں متویلی دلتا بیم میں دا دا پابندی کو سوک بچا جانا دی زی شاگر دوں گا او تا پتا وجدا دا ماں رائے ہما تے دانے ہوئے رہتا دا ماں بیدبی کے ستا رائے با تا ترزان اقبل دلیل دے تمام مطمئن کہ ولی نشے زتان شمت میں بزر ناس اقبل دے اقبل خبر اس میں ماغا دماغو کی دا نیوم دا خبر آو او یوم پکی داوی چې مولانا مودودی سره اختلاف هغه سره خبر نه شو ما دا ما د صفه دا نه مې چا د پاره وې نه مې دا به ما عقیده و چې ما وې خو یو دې ما خبره نه هلته بلو بلو ما یې ور خپل نه کې ته ډیر زیات غره کیږي نه دا موضوع پکې راځي ما خپل نه کې ته ډیر زیات غره کیږي نه بیا راته ولتی پر آیا د شدمایو مرګری ماته لطیفه کړ نہ لطیفہ را یاد شرماوی میں ماتا یو مرگری لطیفہ کا ولا یو سڑی تا میوی چا لکا دا گیر دا موٹی نڈیرہ را ٹشوی ندا
او ته وای چې د موټي امره په ګیره په کار ده او استاد ګیره په د موټي لغټه شوی ده نو هغه راته وی چې په خوره می ورواوړي خیر ده خو چې په مای روانه وړي دا وګوره چې ګیره د موټي نه ورغټه شي نو په خوره یې ورواوړي نہ ما یہ دونم مگر کہ گدا دون غٹا غٹ نیکی نہ جتے وے چھ کہ موٹی نہ ور غٹ شوا نو خیر دے دامی پخڑے ور واوڑے دا انا للہ و انا الیہ راجعون نہ ما تو وی جے دار سی جل تک دی خپل نیکی تا غرا نو شی نو سن چھ تاسو خندل نو دل تا خلق کو خندل چھ خلق کو خندل پناس تے ول کو اگیر خرول نو تا میں چھ چھ تو مخاندا میں تا تم حق خاصن دے جتے خان جو شتا پر سر گیر نشتا تا خو پرے خنلا ما خبردار چې استعماله شو راغلی یې نو چې چا ګیره خرولې ده نو هغه ګیره پرې ده مولانا مودودی دا نه دی ویلي چې ګیرې لري کې مولانا مودودی دا ویلي چې ګیرې پرې ده او زه به تر یو ډېر لوی مولوی صاحب باندې دا ثابتومه چې هغه خلکو ته ویلي چې ګیرې خشخشې کې غټ غټ یو لوی ګیرې په خلکو وړې کړې او خشخشې دې جوړې کړې خشخشې دا به تر ثابت خو مولانا مودودی رحمه الله دا چاته نه دی ویلي چې ګیرې وړې کې مای ګری و ته به پرېږدې او مای چې د چا خشخشې ده نو چې هغه د دې نجونو په کاره چې ګیری غټه کړي نو هلته به ممبر خو یو سړی په سټیج باندې ناست و د هغه خشخشې وه خلکو په دې هغه سړی خو ډېر سخت بهرحال ما د دې پروا ونه ساتلې د هغه لیډر ناست دی خشخشې ګیری ده هېرې کړه لیډر دی نو خدای خو نه دی نه پیغمبر دی او زیات نه زیات به دا وکړي چې ما به بیا منصورې ته نه راغواړو نه به دې راغواړي کړه منصوره کې تقریر ونه کړم نو خدای به مې ونه بخیسم تقریبا په بل جماعت نه وکم نه میرا غړ نه میرا حال کې دا خبره ونه راشي پرې وجه باندې تا حاج نو دا خبره بیا مولانا عبدالمالک ته چا راو شولې ونه مولانا عبدالمالک سره ما روټه کړې و به چې بوت ویل کتا کړې د زبردست خبره کړې دا ما یا وی خان دلې ودا یو څه کولې شي به مو بل څه کې نشي کولې ودا خبره یو څه کولې شي دا څه پروا نه ساتي ما یا الحمدلله گنجې نه په سر تار لري او نه په چا کار وی گنجې نه په سر تار لري او نه بچا کار زړه دا پروا ساتم نه ما نه خوشاله شو د جلان اور برانه خپش ما نه اصل شو خوشاله نشته نو نور به تاسو خپش نه شي جلبه وشي خو درس به ونه کما نو درس به ونه کما نو بس دی خدای پاک ته پته ده چې زه نه نه به کوم نو شي جل په سره په غاړه ولا شم کېناست ها جی خو درس به ونه کما چې ونه کما نو بس نه بس یو دل می بخاری ولول ولا بیا موقع ملاونه شو نه شو ملا نو مولانا وی دا یو ځته ویل شي پر څوک نشي نو به هر حال څه خبره مله ته خبره دا مولانا مودودی سره نو بیا هغه یو سړی مال راغی ما ته ویجی یره جی ستا خو ډیر زیات شکر گزارم مې ولې وای تا چې نن کوم خبره وکړې ما یو مولوی صاحب راوسته و هغه ما ته ویجی دا خلک خو زموږ مو ته استادان وی چې دی وی چې د مولانا مودودی سره به اختلاف ګناه نه بکې بالکل دا مولانا مودودی به حرب به حرب تقلید کې او دا سره به اختلاف نه کې وی هغه خو ویجی دار په منصوره کې په جامع مسجد کې د مشرانو په مخ کې په تربیتی اجتماع کې یو عام مربی دی چې دا په لیډرانو کې شامل نه دی موږ په لیډرانو کې نه یو کنه موږ خوشی یو کارکونه راته دی نه وای نه دی وای راته خیر دی موږ کارکونان هم نه یو خو بهر حال که ته وته وسوې نو هغه ته وایه نو بهر حال نور افا پشه نظم بیا به ته نور هم خفه شي نو موږ پکې څوک نه حساب نو نه حساب وي کنه زه پکې تا نه حساب هم ځه تر دومره لوی سړی او 500 ګزه لکۍ دی ده پکې ته حساب هم او شوګر دې ته ما پکې لکۍ نشته نه لکۍ راکې مې څه خوشاله نو زه خدای له مولانا مودودی د فکر دغه چې مولانا مودودی رانه وعده اغسته و دا په اسلام باندې پوی کړم مې خپل ذہانت پر اسلام د پاره استعمالې بس د اسلام د پاره استعمالوم د مولانا مودودی د پاره نه استعمالوم خو د مولانا مودودی خبره زکه کوم چې ته ماته وایې د کوم مولوی صاحب او کوم دته راته یو مولوی صاحب وایې چې ته اوس داغه حدود 4 ته ټول وخه د ټول حدود 4 ته معلوم دي نو د مولانا مودودی هغه زکه وایم چې داغه نه اسلام یې زده کړم اسلام یې پوی کړم اسلام دې ته بل مولوی صاحب ما ته خپل دماغ کې خپل بوت کې نه مولانا مودودی را خپل بوت نه لای کې نه ولې نو وې دا سره ډیر زیات دا غشو وی چې دا خو ټیک خبره کوي ځکه چې موږ د استادانو چې ویلو وې او استادانو دروغ ویل ما ټول دروغ وی خو ته به پوهیږي وی هغه وی چې زه خرڅ به دې سره بیا خبرې کوم تاسو ولې دا دروغ وی موږ الته په منصوره کې هغه وی چې مولانا مودودی سره اختلاف جایز دی امون سره اختلاف کو او استاد کومه ته ویلو چې دی ور سره اختلاف نه کوي دی ور سره اختلاف جایز نه دی
چاوی چې سره اختلاف جایز دی دا واستا په مزمور کې دنه ته د خپل المرء یقیس علی نفسه ته د خپل پیر او د خپل زبرګ سره اختلاف جایز نه غنی ته کشم نشي کولای کینو په ځان دی بیا د کافر ګمان راځي که د خپل پیر سره او د خپل شیخ او د خپل استاد سره لګونه اختلاف وکي نو بیا به بیګا له کوبې نه چې کافر شوی ما و دا خو مونږ نه لینو وایګه به خبره کنه وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ نُوتِكَ لَدِي تَوْوِيلَيْشِ دا آیت مطلب سو دے او دا دکم جائے واقش دا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ نُوتِكَ لَدِي تَوْوِيلَيْشُ چِ آمِنُوا ایمان روڑے کما آمن الناس سنگ چِ نور خلق ایمان روڑے دے منافقانو تَوْوِيلَيْشِ چِ مخلصان ایمان روڑے سنگ چِ صحابو مخلصان ایمان روڑے دے لقالوا دي واي ان امنوا لمن ايمان رولو كما امن السفهاء سنج ایمان رول له سادهغان خلقو نا پوي خلقو بي عقل خلقو سوچ نه لیکړې او بد حق او باطل پرې جګړې دی ورغلي بچي ځان لته باکل کور او کله په ځان روان کو وای شي په خبره باندې کنه دغه بدر او خاورې په سر ګرځي وہ یار حق دفاع گزارا کا بس پھر یہ پڑھو سر سری مندے خبر کوا داش پہ کہ بالکل میں ورزا سر سری مندے خبر کوا پبوس کی اوبو بوسا پبوس کی اوبو بوسا زمانہ مسائل سے لگ زیاد شو سن دی سے کم ہونے دی واغه انما اشكو بصري وحزني الى الله غطا تدوینا ان دی اللہ تعالی تدوینا زما یو ډیر محترم استاد نغمه ته وی چې داسې نو کچ بس لګ دا پیل لګ لګ گزارو و دا مکه و دا تنقیدونه ډیر جات ما مولې سه به وخت را ته خبره کې چې کوم وخت له شاګرد ما او په هغه وخت مزد کول نو هغه وخت درا ته داسې نه ویلې و سره ته وی و سره بس هغه په خلخ ته هغه وسنه کوي که شک کوي او په خو او دا دین نور خبره نه لري بنت هغه یو رنگ یې غشته بل رنگ نه لري بنت دین هغه نور بل رنگ نه لري ته ما ته اوس به گزارو کړ نو دې گزارې به څه پیدا یاسې د 50 سال نه مې عمر ور اوښتې دی نور گزاره څه د پاره وایي چې په خبره سبا ملاو شي ماته زاسم د دې عادت شوی وایي چې په خبره دې ډزونو د خوراک عادت دی نو چې عادت منه زو ته اوس عادت شو منه اوس راته وي چې نو ما عادت نه پاره وخت کې نو اوس گزاره عادت شوی رمان الدهر بالارضاء حتى فؤادي في غشاء من نبالي فصرت اذا اصابتني سهام تكسرت النسال على النسال او چې غشي راځي غشي په غشي ماتيږي ورته اډو رسي نه زړه په غشي کې دونه بل شوی نه چې اوس نور غشي راځي نو هغه زړه ته نه رسي هغه شي په غشي ماتي اوس کوسه پروا نه شته منافقان تو ویلی شی چې امنو کما امن الناس صحابه غنه مخلصان ایمان راوله ندی وی انو منو کما امن السفها ولی مونږ ایمان راوله څنګه چې ایمان راوله دی بیا فلانو بیا کما سفی دا د فقیه سره هم وزن دی فتا ته ما یاسې جامید مولاد دې سفی جامد مولادي اصل کې جامع عالم فقيه دي او ته د فقيه او د سفی وزن یو شان دي نو وزن یو شنو شي جنو ها وزن یو شنو دا سفیهان دي فقيهان دي الا انهم هم السفهاء خبر شي سفیهان دي بخبل دي دا منافقان سفیهان صحابه ندي صحابه او خيال صحابه او فقيهان صحابه هو دیر نری پوری نظر لگی دو اگه خو باقی شه اغسطه ده فانی شه پری خوده ده اگه چه قربانه ورکنی دی نو داگه باقی شی ده پاره ورکنی او صفیح ده استرگی دی پتی شی نو پتا بدا تول لگی ولیکن لا یعلمون لیکن دی اس پویا نلری نو مخیوی ولیکن لا یشعرون نو خبر بالکل خیارا وا او دلته وی ولیکن لا یعلمون دا خبر لگا جوور دن لگا علم غواری نو ولیکن لا یعلمون دل پر علم پکار دے او دیسر علم نشتا واخر دعوانا